سلامونه او نیکې هیلې ټولو افغانانو ته. افغانانو ورونو، دا 3 ورځې د جبهه مقاومت په نوم باندې او د بعضې غاصبینو، زورواکانو، جنګسالارانو په اتریش کې یوه غونډه درلوده. زه به انشاءالله ملګري م رالم، په تفصیل سره به انشاءالله په دې خبرې کوو. نو افغانانو ورونو، اول باید زموږ ستاسې هدف معلوم وي. چا پسې ځو، چا پسې نه ځو. جبهه مقاومت یا دغه خلک د دې 20 کاله خدمت افغانانو ته معلوم دی چې دې 20 کاله کم خیانت افغانانو سره کړی افغانستان ته، هغه بالکل معلوم دی. او ما اوس نه، کله چې دا جوړه شوې ده زما ویډیوګانې شته دی پرتې دي. ما ورته ویل چې زه یو سړی زما افغانیت نه مني، افغانستان نه مني، یو سړی زما ملي سرود نه مني، یو سړی زما ملي بیرغ نه مني، زه هغه سړي پسې ولې لاړ شم؟ د طالبانو اداره هم ملي بیرغ نه مني، ملي شی نه مني. موږ مخالف یو، موږ بالکل ورسره نه ځو، بالکل یې زه خلاف یم. خو حقیقتونه به ویو، حقیقتونه به اول خو د هغه کسانو نه چې په اتریش کې د دې په خلاف راوتي وو، زه ستاسې مړانې ته، ستاسې افغانیت ته چې د دې جبهه مقاومت په خلاف باندې راوتي وي، ما دا فکر نه کوم چې اتریش کې به داسې خلک لکه افغانان وو، خو یعنې مخکې ما داسې دغه نه ولیدلې. زه بعضې اعتراضات ما لروده په اتریش یا په ډنمارک یا په هالند په افغانانو چې یاره دې داسې ځان نه خوځوي لکه څنګه چې د جرمني خلک دي، د بلجیم دي یا د فرانسې دي یا د لندن دي یا د نورو هیوادونو دي. خو الحمدلله تاسې ثبوت کړه چې تاسې د دې خلکو، دا هغه خلک دي افغانانو ورونو چې د دې شخصي مفادات، دا شخصي مفاداتو خلک دي. دا نه زموږ د افغانستان د جوړولو دپاره راوتي، نه افغانستان جوړوي. د دې چوکۍ د دې نه لاړې په دې باندې اوس اور بل دی چې دا چوکۍ څنګه دې لارې ته دې لاس ته بیا راوړي او بیا هغه مقام ته ځان ورسوي. او کار به کوي ستا په وینو زما په وینو، تا به استعمالوي او ما به استعمالوي. موږ دا اوسه فیصله ده چې موږ په افغانستان کې نور د جنګ دغه نه یو، د جنګ غوښتونکي نه یو، نه جنګ غواړو، نه د جنګي خلکو سره ځو. دا فیصله اول وکړي چې موږ په افغانستان کې نه جنګ غواړو، نه جنګي خلکو سره ځو، نه هغه داسې خلکو حمایت کوو. موږ به خپله د سیاسي د لارې او د هر د لارې وي انشاءالله خپله مبارزه به جاري ساتو، مګر په هغه کې به جنګ او دا شی نه وي. افغانان د هغه خلک دي چې په دې باندې تاسې ټول خبر هستئ چې 20 کاله دي په میلیونها ډالر وال، 20 کاله صرف د جمهوریت په نوم باندې د افغانانو حق وخوړو، خلک یې ذلیله کړه، قرباني زموږ ملي اردو والا ورکړه، زموږ عام ولس ورکړه، مګر پیسې ټولې دوی والي. او دې په دې خپل ګریوان کې لږ سوچ وکړي چې تاسې څه خدمت کړی چې تاسې دلته موږ ته ځان بیا نېغ کوئ او دې ته بل دې ته راغونډېږئ. د بشکو ډلو تاسې خو افغانستان تباه او برباد کړی دی. که تاسې یو خدمت کړی وی نن به ټول تاسې افغانان به، او دا کم کار چې چا کړی چې زموږ د ملي بیرغ بې حرمتي کړې ده یا ملي بیرغ د توهین کړی، دا واورئ چې دا افغانستان مشترکه کور دی د ټولو افغانانو. موږ داسې نه یو چې هر یو سړی افغاني نه وي او په افغانیت باندې میني، هغه زموږ ورور دی چې زموږ ملي شیانو ته احترام لري، زموږ ورور دی. خو خبره دا ده چې په دې کار سره ته یقین وکړه چې د دومره افغانانو دومره غوسه راته راغلې ده چې انشاءالله چې کوم یو ستاسې حمایتګر ستاسې په څنګ کې ودرېږي او د یخته عمره افغانیت پکې یو هم ستاسې نه خوا کېږي. ځکه چې تاسې هغه کار وکړو چې انتهایي هغه پنجابیان هم هغه کارونه کوي چې ته زما بیرغ نه پرېږدې په دا کې. زه تاسو کوم ستا د تنظیم بیرغ دلته راته نیولی صاحب مهربانه، زما بیرغ یې هغه معلوم دی، 3 رنګه ملي بیرغ افغانیت افغانستان. دا نه منونکي چې دي هغې سره بالکل په قطار کې منو افغانانو غوسه فیصله به کوو. بعضې افغانان نه شي چېره باید موږ افغانان سره په اتفاق کې شو. دا وروره په اتفاق کې زه هله کېږم چې هغه سړی زما هم فکره یې هم نظره یې هغه زما د افغانستان ملي ګټې په دغه کې نیسي په دا کې. خو موږ یو طالبانو ته دغه ورکړو، د طالبانو ادارې ته چې ګورئ خدای ته وګورئ د دې قدرت او د دې قدرت د نشې نه راکوشئ. موږ ته معلومات دی چې تاسې به اینې چې یاره دا جبهه مقاومت زموږ اسم نشي کولی، د دې په مقابل کې موږ زورور یو. خو دلته یاد ساتئ چې دې پسې نور قدرتونه ولاړ دي. په خدای کې نو که هغه وخت په 2001 کې چې څه رقم ستاسې حکومت ختم شو، د هغې نه به زر ستاسې حکومت ختمېږي. دلته چې همیشه یو سازش جوړیږي، موږ خپله یو شی هم نشو کولی. زه دا وایم چې دغه
جهاد موږ دا 45 کاله په دې جهاد په دې کنده کې ورګزار کړو موږ سبا دغه چې موږ سره د حکومت یا د ملک دغه نه کومک نه بارنې موږ هیڅ کله د چا په مقابل کې د مصالح جنگ نشو کولی ځکه موږ نه کارتوس لرو نه ټوپک لرو نه پیسې لرو هیڅ شی نه لرو نه امکانات لرو نه شفاخانه لرو هیڅ شی نه لرو نو خبره داره چې دلته بعد کړی شته دی چې دې ته ګوره لمن وای ځانم دغه افغانان مغر کوي ځانونه ملي کوي طالبانو یا د طالبانو ادارې خدای ته وګوري ملي شي دغه یو څو د آیسای جنټان چې ستاسې په دې صفونو کې دي ښه پیژنئ دا د خپلو صفونو نه وباسئ دغه یو څو ملیان چې دا د عزیز رحمان شاګردان پاتې شوي د پاکستان په مدرسو کې او د آیسای د سوري لاندې پاتې شوي هغه تام غر کوي مام غر کوي ولس هم غر کوي او دغه د اسلام جنازه مو باسي او د پښتنو د افغانانو جنازه مو باسي موږ تاسو ته په کلکه دغه غوښتنه کوو تاسې اوس پخپله په دې شي نو پوه یاستئ موږ هېڅکله د جنګ دغه نه یو نو زه به انشاءالله لږ لږ مرګړي م رالمه او په دې باندې به نظر ورکوئ چېرې موږ د جبهه مقاومت سره ځو که د طالبانو که دغه شان دي سپېڅلي خلکو سره چې دا پرون په اتریش کې راوتي او د افغانستان دپاره مظاهره کړې وه د دې خلکو په خلاف راوتي نو زه به انشاءالله ښه جبهه دا یو تا ته به څه ولیکم زما د معلومات دی چې ته د کوم ځي موږ ته معلومات دی چې ته د کوم ځي نو زه به انشاءالله یو څو مرګړي م رالم دلته کوم مرګړي چې کوشش به وکړو چې کوم مرګړي په اتریش کې وي هغه ما سره په لایب کې راشي او د هغه نه هغه مظاهره چې کړې وه د هغې هغه مرګړي چې ما سره په لایب کې راشي او ما سره خبرې وکړي نو هغه به بیا ډېر دغه وکړي ځکه د هغه ځي کې موجود او دغه خبره چې هغه په دغه کې وو مظاهره کې وو نو زه به یو څو مرګړي انشاءالله رالم او بیا به ورسره د خیره خبرې کوم د خیره نو بیا به په دغه باندې چې لیکل ونه دلته دلته خو خلکو دغه کړي دي خو په لیکلو چې داسې څوک وي چې هغه په اتریش کې پاتې شوی او په اتریش کې ژوند زندګي کې هغه ما سره په لایب کې دلته راشي نو زه به هغې سره انشاءالله خبرې وکړم او په دې باندې به ورسره وغږېږم ښه دلته خو یو څو مرګړو دغه کړی دی رحمتونه مینوال چې دی دا څوک دی وروره زه تا ته به زنګ در ووایم وروره که ته چې ته وشي نو په دې به چې د دغه خلکو نه به بلکل ځان ساتئ د دغه جنګ سالارانو نه دا د افغانستان غټ دشمنان دي دی افغانستان تباه او برباد کړی دی دی دا 20 کاله د افغانانو په سرونو باندې لوبې کړي دي هغه ټول هر څه موجود دي السلام علیکم هلو وروره هلو زړګیا هلو هلو السلام علیکم السلام علیکم आवाज درځي आवाज درځي زما आवाज راځي او کوم ځای نه وروره بخیر السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر راځي دوینا نه خبرې کوم وروره پاشا صاحب سلامونه مقبول کړئ اس جوړ یاست مننه خدای دې خوشاله لره وروره بس لږ نظر دې غواړو دغه کم جنګ سالاران مختلف اگر کله د اوس په کار کې میما او یو څه کومه تاسو څخه مهرباني وکړئ تاسو وایي چې موږ د مقاومت جبهې ملګري نه یاست اگر کله کار کې ولاړې ما ډېر بخښنه غواړم نه الله دې وبخښي د دې جبهې د مقاومت ملګري نه یاست خو تا طالبان چې دي اوس طالبان د ټول افغانانو په سبوګه جوړ کړی ده او دا افغانان چې دي د طالبان چې دي دغه د ملي شخصیتونو د ملي بیرغ ته ملي کارونو ته جديکانو سکول ته نورو ته قایل نه دي او دوی هغه خپل ټول افغانان یو طرف باندې او دوی خپل کوم کړنې چې دي هغه عملي کوي نو زه وایم چې دا خلک باید یو څه زور پیدا کړي او څه زور ورته لاره یو بل خوا اړ ولري چې دوی دغه د ملي ګټو ته قایل شي کنه دا په خپل سر باندې روان دي او خپل کاروبار کوي اگر که د ملي مقاومت جبهې څخه موږ افغانان هیڅ لیدلې نه دي هیڅ لیدلې نه دي او نه ورته کوم امید لرو چې دوی به د افغانستان خلکو ته داسې کومه ګټه ورسوي ولې طالبان ته هم باید چې مقاومت جوړ شي چې دوی د ملي شراکت لپاره یو جبهه جوړ کړي تر څو هلته لکه ملي خلکو کې برخه واخلي او د ملي ګټو لپاره او د ملي بیرغ لپاره او داسې نور کوم
ملي ګډ چې دي دغه لپاره ځای شي. و زه پوه شم صاحب یعنې دغه جبهه مقاومت چې ده د طالبانو د غلطۍ د وجې چې دوی ملي نه دي د دې د وجې دا جبهه دا قوي کوي خپل طالبان قوي کوي چې دا طالبان قسم نشي ملي نشي او دغه د آی اس آی پروګرام پرېږدي او افغاني شي او د افغان ملت ته مخکې د هېڅ مشکل نشته دی. همدا خبره طالبان په خپل سره باندې سپاري او دا خپل کړنې کړنې څرګندوي کوي نو دې باندې هم نه کېږي دا هم نه کېږي چې دوی وایي پلان کې خیانت کړی پاکستان کې خیانت کړی دا بل چا خیانت کړی دا خو څه جوړېږي یو کال وخت موږ تاسو مسافر د پراتیا سو هیڅ کولای نه شو چې وطن ته لاړ شو نور مشکلات څه ده موږ پاسپورت چل هیڅ ځای کې منلو وړ نه ده خو څه کېږي. بالکل بالکل دا ستا خبره یو خبره ده چې موږ نه فلحال جبهه مقاومت سره وجود نه طالبانو ادارې سره لکه چې طالبانو اداره چې ده هم یو د آی اس آی په خوښه روانه ده د افغان ملت یې شا کړې نه مکتبونه خلاصوي نه وروره ملي بیرغ مني نه ملي سرود مني نه هغه افغانان چې هغې بااستعداده ده او زما خپل نظر دا ده چې طالبان چې دي طالبان او د ملي جبهه مقدس چې دا یو فرق او که چېرته دا طالبان په خپل ځای پاتې کېږي او دوی ته داسې یو مقاومت پیدا نه شي دوی هم په خپل دا کوم هغه چې د اراده سره لري د دې نه وړي نو د دې لپاره یو مقاومت لازم ده چې تر څو دوی دغه کوم کړنلارې چې دي د هغو نه راوګرځي او د افغانانو ته غوږ ونیسي چې تر څو کوم هغه افغانان چې دي په بهر کې دي په داخل کې دي دوی تر اوسه پورې یو کال وواته دوی د اوس دې ته هغه نه دي په دې باندې هغه نشته چې افغانان سره راټول شي انتخاباتو لاره نه مني بس په خپل کار د خپل کوي ما دغه نظر نور هغه خلکو نه زما تمه نشته ده چې افغانستان ته به خدمت وکړي او نه د طالبان چې دي زمونږ تاریخ کله بیایي او افغانان د ترقي کڅي ترقي ته هم کوو ترقي شی نه نشته مننه کار کې مې د خوشاله د ورور نظر دغه یو ورور دلته لیکلي دي چې طالبان زنده باد عبدالله وروره بالکل ټي ټي پي والا طالبان زنده باد او رب العالمین الله به ټول اوچت کړي په دې لایف کې چې څومره کسان هسته خدای رب العالمین اسلامي امارات طالبان ټي ټي پي والا رب العالمین ته پاکستان کې کامیاب کې خدای رب العالمین ته د اسلام بیرغ په اسلام آباد باندې ودرې رب العالمین ته د لمنډۍ ختمه کې خدای ته دغه شراب خانه د فحاشۍ اډې چې دي په پاکستان کې خدای دا ټول ختمه کې فیصل مسجد کې چې جمعه لاندې کلب جوړ کړي خدای هغه ختم کې نو دغه دوا تاسو ټول ته ان شاء الله مونږ وروره ولې بیغمه شه ما د ښکته پښتو دا خبره چې افغانانو دلته امین وي نو خدای رب العالمین ته په پاکستان کې د خیر زر تر زره په اسلام آباد باندې د اسلام بیرغ ولګي خدای دا کفري قانون ختم کړي نو زه به ان شاء الله چې نور داسې بعد مرګړو سره په خبرې کوم یو منټ صبر وکړه زه به داسې یو نور مرګړو سره خبرې کوم هلته بعد مرګړو غوښتنه کړې ده خو دا هغه مرګړی رالم په بخښنه غواړم ما ته ویل چې فاروق ته وخت ورکړه فاروق ته به وخت ورکړو که نه ولې فاروق ته به وخت ورکړو فاروق نو فاروق ته به انشاءالله وخت ورکړو ضرور به ورته وخت ورکړو اوس غلط کمنټ والا به دلته دواره بلاکېږي ها غلط کمنټ چې هر چا وکړو دلته به بلاکېږي زما بیا دا دغه نشته چې زه ورته دغه وکړم رب العالمین ته طالبان کامیاب کړي ښکته پاکستان کې خدایه ته یې داسې کامیاب کړي رب العالمین موږ به دوه رکعاته مونږ هره ورځ کوو که دا رب العالمین کامیاب کړي دغه کفري قانون یې ختم کړي اسلامي قانون پکې راولي او د ټول امین لیکلی دی ډېره مننه وروره امین لیکلی دغه شان دي نو زه غواړم چې د اتریش څوک وي یا داسې د هغې څوک وي چې په جلسه کې وو هغه به روان دلته مرګړو ته دغه ډېره کړې ده غوښتنه یې ډېره کړې ده وروره ته کال وکړه ذبیح ته صبر وکړه دوا خو ته موږ ډېره کوو وروڼو چې تاسې د دومره خواخوږي لرئ افغانستان سره او هلته اسلامي د کوم طالبان ته زنده باد پرې وایي موږ هم اسلامي طریقه له باید تاسو ته موږ دغه ویو دغه راته دوا راته وکړو ځکه چې بیا 15 کاله خپله دغه وایي چې موږ په خبره چې په کفر قانون کې وخت تېرو نو 15 کاله وشو تاسې انشاءالله موږ د کفر د قانون نه ختموو انشاءالله دا خړ طالب جان د خیر در روان دی
او دا اسلام بیرغ به ان شاء الله په اسلام آباد باندې لګي د خیر اسلام برباد به ان شاء الله اسلام آباد کیږي د خیر اوس اسلام برباد دی کنه لکه 3000 علماء په یو جمعات کې په لال مسجد کې شهیدان کړو نو دې ټولو دغه نه ان شاء الله تاسو من خلاصو او ان شاء الله تاسو ته موږ داسې اسلام بالکل جدید اسلام به تراولو د خیره تاسو بالکل بیغم او شي دغه شینه بیغم شي زما مقصد دا دی چې دا تاسو د کس راوالم چې هغه ته په دغه کې وي ښه دغه براوالم دغه براوالم ښه دا خو کړ شو ښه بالکل جنرال المومن صاحب زنده باد جنرال المومن صاحب دی الله تعالی ډیر عمر ورکړي چې سپین بیرغ یې نیولې او بس د خیر ربانه په اسلام آباد باندې ور روان یو د خیره دا ټک نم پسې ووړي نو ان شاء الله موږ هم ورسره جنرال المومن صاحب ته ځواب وکړو نو موږ هم ان شاء الله ورلو به د خیره بالکل المومن صاحب سره به ځای او ځای به د خیر اسلام آباد باندې به بیرغ لګو د خیره د اسلام ځکه چې دا قانون به ستاسې ختمو ورونو دا خو ډېره ضرور ده ځکه 15 کاله تاسې زموږ مسلمانان هستې موږ نه غواړو چې تاسې افغانانو ته وخت ورکړه کوم افغانانو ته وخت ورکړم وروره افغانانو ته وخت ښه دا څوک دی افغان وایس افغان فاروق ته وخت ورکړه مشرف فاروق ما دلته چې موږ میسج وکړي دغه ته ورکړم چې کوم فاروق ته یې دی وروره هغه ته په نه دی کتلی السلام علیکم سلامونه نیکې هیلې وعلیکم ټول لیدونکو اورېدونکو ته وعلیکم سلام کوم ځای نه خبرې کوې وروره په خیر وروره د فرانسې نه خبرې کوم ښه ده ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ښه د فرانسې نه خبرې کوې نو زما په موضوع خو ته پوهې که نه یو جبهه مقاومت والا راوتې ویلې افغانستان جوړو 20 کالې بدبختی او تباہی او بربادی او دا ډالري واله اوس نه افغانیت مني نه ملي بیرغ مني نه سیمه مهربانه افغانستان مني او نو دې سره ودرېدل پکار دي که نه دي پکار زه به یوه خبره وکړم ورور جانه داسې کار دی چې نه مقاومت جبهه ورته منم او نه ورته اسلامي امارات منم زما یو هغه شخصیت چې کوم د منځه تللی دی زما همغه دی تر مرګه پورې به مې چې پیدا شوی م همغه به مې اسلامي جمهوري دا زما مقاومت دی دا زما اسلامیت دی دا زما هر څه دی دا چې مقاومت په ځان ته مقاومت وای دی هغې وخت کې هم لږ انډرتوب کوو انسان وژنه به یې کوله او چې دا اوس ځان ته اسلامي او جهادي او مجاهدین وای دا نه اسلامیت لري نه پسې راتېر شه کوم د اسلام کار په دې کې شته دی او هېڅ دا د پاکستان غلامان دي هېڅ د سړي زامن نه دي کو دی کوم ښه کار کړی موږ بیا ستاینه یو خبره ته کوم کو چې د کوم ښه کار دی کړی موږ بیا ستاینه کړې وه خو دی یو داسې کوم یو د سړیتوب کار نه دی کړی چې موږ د ستاینه وکړو هغه نن چې د افغانستان سره ته چا سره خبرې وکړې د هغې هغه فریاد واورې د هغې هغه جړاګانې واورې نو خیر خو موږ خو د امن په کور کې پراته موږ ته خو څه مشکل نشته دی خو د هغې چې ته دغه واورې دا فریادونه واورې تا ته به دلته هم شپه او ورځ خوند در نه کړي هیڅ خوند نه صحیح خبره ده وروره چې که دې سم وي خو ولې به ټول افغانان ترې نه خفه دي خصوصا ټول ځوانان ترې خفه دي ځکه چې طالب چې دی 50 زره طالبان وي مسلمانان هم موږ یو موږ افغانان هم موږ یو هر څه موږ یو نورو خلکو حقوق هر څه د منځه وړي دي بالکل دې کې شک نشته چې په آینده کې په افغانستان کې هره بدبختي راځي یا جنګ راځي د افغانستان څه کومه مسله پیښیږي ذمهوار دا طالب دی که دا طالب ملي شي هېڅ مشکل نشته بالکل منم یې سره د یعنې په تېره ورځ باندې چې د تېر دولت هغه سلاکار یو خبره وکړله چې یعنې الله اکبر باندې که نه نو زه اوس خبر شم هغې نه مخکې نه وم خبر دا د طالبانو دا ویان چې کوم دی ځان ته چې د مجاهد وای دا په نوم باندې مجاهد د نور او زه داسې مطمئن دغه ورکوم چې یعنې راځه زه یو عام وګړی یم په اسلام باندې خیر د صرف په مونځ او دس او په دې خپلو ارکانو باندې پوهېږم زما سره دې کښېني چې ما په اسلام کې دې ته ماتې ور نه کړله نو زه بیا چې دی بیخي د هغه چې څه شی ما ته وایي زه ورته هغه منم دې ویلي چې یعنې هغه الله اکبر ناره چې په تېر وخت کې مونږ کړې وه که نه دې ویلي چې یعنې الله اکبر ناره چې دا کفري ناره دی او دا الله اکبر چې اوس ناره که مونږ کوو دا زمونږ ناره ده نو آیا چې الله اکبر یو سړی ووایي نو دا خو مسلمان دی کافر خو الله اکبر نه وایي که نه
کافر خو دونه وزګار نه چې ستا الله اکبر ته الله اکبر ووایي که نه. دی خو به هر څه وایي، خو دا خو د خپل قدرت او د خپل چوکۍ او ډالرو دپاره خو به هر څه وایي، نو دا خو ورسره ولس نه مني. مننه، خوشحاله شوم. مسله دې عزتمند لره. یوه موضوع درته مهمه موضوع یو 2 دقیقې وخت کو نور راکړې، نو زه به ته یو مهمه موضوع اوس دغه کړم. بالکل وخت در کومه. موږ افغانانو ته پکار دي خصوصي ځوانان چې په دې وخت کې به نه جبهه مقاومت سره ودرېږي او نه به د طالبانو ادارې سره ودرېږي، ځکه دواړه د ملي چلند دښمنان دي. بالکل دا زموږ په فلسفه کې فیصله باید ځوانانو کړي چې ډېره تېز ټکي ګوته هسې نه چې دې وخت کې د احساساتو نه دي د غلطه فایده خلک والي، موږ یو سره هم نه ودرېږو. هغه په هغه صورت کې ودرېږو چې افغانستان، افغانیت، د افغانستان ملي بیرغ، ملي سرود، د مکتبونو او ملي دغه ملي شي بیا هغه په هغه صورت کې بیا د افغانان ودرېږي. مهرباني وکړه ته خبرې وکړه. دا اوس چې کوم دی یعنی پاڅون کړی دی په کابل کې او داسې نورو ولایتونو کې چې یعنی د افغانستان ته د خپله سرمایه ورکړي، ډالر چې کوم غواړي دی که نه، نو زه دې ته دا لنډ پیغام لرم، 2 ټکي لرم. اخر دی ته به نور هم بیا اورېدونکي راخلي، لیدونکو سره به خبرې کې. زه 2 ټکي دې ته وایم چې ته امریکا ته ماتې ورکړې او ته وایې چې یعنې په جمر باندې چې ما امریکا ته ماتې ورکړله، نو طالبه ته ولې به ته هغې ته سوال کوې چې زما روپۍ ما ته راکړه؟ ته خو سوپر طاقت یې بیا که نه، ولې هغې ته په زور باندې نه وایې چې ما ته مې روپۍ راکړه؟ کوی نه راکړه، زه درنه په زور اخلم، نو سوال ورته بیا څه کوې؟ دا خو په دې ماتې راماتې باندې موږ پوهېږو چې دا خو هسې یو پراپیګنډه دی چې چا ته څوک ماتې ورکړي د هغې نه سوال نه کوي. مننه، خوشحاله اوسې، الله دې عزتمند لره. مننه د وخت راکولو نه، ژوند ولرئ، ښه صحت ولرئ او کور مو ودان. مننه. السلام علیکم پاچا صاحب، تا ته ټول لیدونکو او اورېدونکو ته پاچا صاحب. وعلیکم سلام، په خیر راغلی. هرکلی ته موضوع خو پوهېږي که ته دا کوم والله زه دا پاچا صاحب زه دا اوس رالم او دا ستا لایف مې ولیده او دغه بل ملګري دې 2 خبرې مو واورېدې او ستا 2 خبرې مو واورېدې چې چا پسې مه ودرېږه، نو ډایرکټ مې تا ته هغه کمنټ وکړه چې زنګ وشم. موضوع مې نه ده ټاکلې. ښه، داسې دی چې اوس یو جبهه مقاومت ته چې راوتې وه، الحمدلله زموږ افغانان د هغې په مقابل کې راوتي دي. دغه خلک دي چې پېژندل شوي څېرې دي چې 20 کاله کم کارنامې کړي دي. نو اوس افغانان موږ خو زه خو خپل ځاني زما خپل نظر دا دی چې زه خو یو هم نه منم، نه جبهه مقاومت منم او نه د طالبانو اداره منم، ځکه چې نه هغه ملي دی نه دا ملي دي. د دې خپل ګټې دي، د طالبانو خپل ملا په چوکۍ ناست دی، خوشحاله دی، د امریکایانو موټر کې ځي او څه مهربانه ډالر دی او حساب کتاب دی، او دی چې نه دا افغانیت مني، نه ملي بیرغ مني، نه افغانستان مني، او همداشان طالبان هم نه ملي بیرغ مني، نه څه مهربانه مکتبونه مني، نه څه مهربانه دغه ملي سرود مني. بس ځان ته یو څو ملیان اغونډ کړي دي وروره او منډې داسې او منډې داسې سپین بیرغ یې راغستی دی. زما خپل نظر دا دی چې یو پسې لاړ شو. نو پاچا صاحب تا خو لا ډېره ښې خبرې وکړي پاچا صاحب. نو مهمه موضوع دا ده پاچا صاحب چې موږ یو هم ونه منو، هغه هم نه منو، دا هم نه منو، هغه هم نه منو که نه، نو اخر به په دې افغانستان کې یو نظام نه چې هغه د افغانستان خاورې ته کار وکړي. صحیح انشاءالله په داسې نظام باندې خبرې روانې دي او همداسې نظام به د خیره راځي. او بله موضوع دا ده چې د دغه په باره کې وه د پیسو د راخلاصېدلو، مقصد دا ده چې اوس مجاهدین یعنې امارت اسلامي دوی د پیسو دپاره مظاهرې کوي چې دا پیسې زموږ راخوشي کړي او دا داسې دي او دا هغسې دي. نو موږ زه خپل یو ګیله یو نظر لرم کار صاحب پاچا صاحب. صدیقي وروره ټیم در کوم، صدیق خان ټیم در کوم. ښه صدیقي صاحب زموږ راغی. ښه مهرباني. پاچا صاحب دغه پیسې چې بندې دي دا مقصد مسلمانې دي، دلته دا بیرغ چې کوم دی زموږ په افغانستان کې دا هم کافر دی، دا زموږ مقصد زوړ نظام چې و دا هم کافر و، دا زموږ مکتبونه هم کافر دي، دا زموږ نو ټول ملي دغه چې دي شتمنۍ هغه ټولې کافر دي، فقط دغه پیسې مسلمان دي چې دوی راواخلي او مصرف یې کړي وخت او دېخوا یې کړي سره په خپلو کې تقسیم کړي. ولې تا دغه رئیس الوزرا دغه باندې وویل چې شی غواړې وایي الله ته چغې کوي که نه، نو چې موږ الله ته چغې کوو د الله خو ستا هم دی که نه، نو ته ولې بیا امریکایي اروپایانو ته چغې کوې؟ خو ته هم الله ته چغې که نه، یعنې دې موږ ته وایي د الله نه وغواړي او دې خپله د یورپ نه غواړي، د امریکایانو دغه نه خارج نه کومه غواړي، خو په دې باندې خو افغانان پوهېږي په دې خبره باندې. صحیح خبره ده. نو مقصد د امریکا د حکومت نه خپله د هغوی نه زموږ دا هیله ده چې دا پیسې نه جهاني بل بانک شی نه وي هغې ته دې ورکړي
او نه دی خو د هغه وشو هغه فیصله وشو 315 میلیونه د قسمه هغه به د فیس ته ورکړي فیس بیا په افغانستان کې طالبان ته نه ورکړي هغه به شته نظام باید ټول شمول حکومت کاری پاچا صاحب دا چې دا مقصد د ټول افغانانو په خیر دی څنګه چې ګوره اوس په دې شته نظام کې موږ یو چې دا فارسي زبان او ازبک او دا خلک مقصد دوی لنډغر دي که نه یعنې په واقعیت سره ولا چې د پښتنو نه پښتانه به اوس خفه کېږي په دې خبرو باندې او نه دې خفه کېږي زه خپل هم پښتون یم ولا د پلار نیکه نه پښتون یم او مسلمان یم نو زمونږ نه غټ لنډغر ګوره په روی د جهان کې نشته د پښتنو نه یعنې اوس تېرو دورو کې مقصد هغوی چې کوم جنګونه کړي د امارت په ضد باندې د امارت اسلامي د پاکستان د خوا نه امریکایان راغله او د افغانستان خاوره اشغال کړه او د شمالي ټلوالې د چې دوستن او د خلکو په ملاتړ باندې طالبان ته شکست ورکړ طالبانو افغانستان پرېښود او لاړه ووتو د افغانستان نه ښکته پښتونخوا ته ووتو د هغې ځای نه مقصد بیرته حمایه شو بیرته افغانستان ته داخل شو که نه نو هغوی چې کله دا حکومت نیولی و نو هغوی دا دغه لکه سره کوم چې امارت اسلامي وایي یعنې چې دا حکومت چې دی دا موږ په زور نیولې نه د چا په سوال کې را کړی نه چا په خیرات کې را کړی څه چې موږ کوو هغه به موږ کوو دې کې د چا کار نشته نو د زور حکومتونه خو چې دي پاچا صاحب دا دوام نه کوي دا یعنې یو څو ورځې وي او دا د ماتې سره مخ کېږي یعنې نه وروره حکومت نه وروره حکومت په زور نه دی نیولی خپله د متقي خبرې واورئ وزیر خارجه چې دی د طالبانو د ادارې حکومت چې دی امریکې دې ته ورکړو په خپل لاس باندې دی په زور نیولی دی هغې خبرو باندې موږ ټول پوهېږو په هغې خبرو باندې موږ ټول پوهېږو یعنې خپلو کې د افغانان د ټول پوهېږي خو ولې په داخل د افغانستان کې څوک دا خبره نه شي کولی چې دا تا ته امریکا ده او بله خپله متقي کور ته رسېږي که څوک کولی نه شي انشاءالله اوس رسېږي کور خوشحاله اوسې د نور ملګرو له خیر ډېره مننه صدیقي وروره السلام علیکم ورحمت الله فاروق وروره ته په خیر راغلې بچا سه ستړي مه شئ هغه بل آی ډي کې مې دغه نه درتلو که څه آپشن نه درتلو که څه حساب و نه به راتلو زه به د صدیقي ورور ته ټایم ورکړم نو بیا به تاسو سره صدیق خانه په خیر راغلې ورکه صحیح او خو لاړو بیا به راشي بیا به ته ټایم ورکړم کار شو ښه نو ورور څنګه یې طبیعتونه ښه دي انشاءالله الحمدلله ته وایه څنګه یې ورک یې سړیه وښي همدلته یې ورکېږه دا خو کېدای شي ستاسو د داخلي دغه خبرې خو زه یو خبره کوم ځکه چې پښتونولي زموږ تاسو هر څه سره تړلي دي زموږ تاسو جنګ شي غم او هر څه ځکه چې موږ تاسو یو خو پښتانه یو بل د بارډر خلک یو چې اخوا څه یي دلته هم وي چې دلته څه یي هلته هم کېدای شي خو خبره دا ده چې جنګونو د لاسه پښتانو لکه جنګونو د پیړۍ راهیسې شروع دي د ډېر وخت راهیسې د پښتون په خاوره جنګ شروع دی موږ تر هېڅ ګټه موندله نه هېڅ ګټه مو ترې نه مونده نقصان نه علاوه جنګ پردی د بل ګټه یې خو زموږ تاسو خاورې ته یې راړي دلته زما او ستا خویندې ماندې بورې کي کونډې کي بچیان مو یتیمان شي بله ورځ ډوډۍ دپاره په یو روډ باندې یا په یو کوڅه باندې ناست وي ډوډۍ ټولوي او د چا نه چاندې غواړي او هغه جنګ سالار چې کم جنګونه کوي هغه یې بیا تصویران او ویډیوګان هم شیر کوي چې دغه یتیمان دي د خدای دپاره څه ورکوي نه خدای دپاره خو مونږ څه ورکوو خو ته د جنګ خو باز که نو خبره دا ده چا صاحب کېدای شي دلته په یورپ کې خو ته اوسې دلته هم پښتانه بدنام دي دلته په پاکستان کې چې زه هر ځای ګرځم زه ډېر ګرځم که نه پښتانه د دهشتګرد په نامه که هر چېرته وي که افغانستان کې وي که پاکستان کې چې نوم پښتو وایي دلته دا تفریق نه کوي چې دا د افغانستان پښتون دی او دا د پاکستان پښتون دی چې پښتو وایي بس ته پټان یې تو خطرناک بنده یې تو یې تو وایي ټولې دا خبرې بله ورځ مخکې داسې کار وشو دلته دغه ولاړ کراچۍ کې مخکې خبره ده کراچۍ کې یو دغه ولاړو دلته یو ګاډ ولاړو ګاډ چې ولاړو ما ورته صاحب څنګه ولاړي وی دغه بس ډیپټي کوم ما یې کمه دغه یو سکورټي وښودله هغې یم که نه هسې م ورسره ګپ شپ لګوم ما یې خو تنخوا برابره ده د هغه برتي کوي که نه داسې خلک وي ته د کوم ځای ما زه د وزیرستان یم وي نه وزیرستان والا خلک برتي کوي ما ولې چې یریږي خلک دی ما یې شاب دونه پیدا یې مونږ ته د وزیرستان یا د
هر ځای چې کوم ده کنه لکه ټول پښتانه ته په شک نظر باندې هر ځای ګوري. بالکل دا په پروګرام سره دا کار شوی دی، دا اوس نه دی، دا 100 کال نه دی. او قسم په خدای چې څوک اعتبار په مونږ نه کوي، په پښتنو باندې هیڅ څوک نه کوي. صرف په جنګ پیژنې پښتون جنګ دی بس. بچا سي په مونږ باندې 100 ګرام نه دي، د جنگ مونږ په خپل خاور ته خپل راوړې دي. قسم اوس چې بل څوک جنگ د ترای او زه چې ستا کور لوټ کوم، ته به راسره یې، زه به ستا کور لوټ کوم، چې ته راسره نه یې زه به ستا کور څنګه لوټ کوم؟ زه به یېرېږم که یې لوټ کړم که نه بله ورځ مې بیا هم نه پرېږدې. خو که ته راسره یې چې راځه مړی زما کور لوټ کړو، بیا زما دپاره ډېره اسانه خبره، ته زما نه تپوس نه کوې، نو ستا کور به زه ډېره په اسانه باندې. او خبره بدبختي دلته دا ده بچا صاحب چې یو پښتون د بل یې دومره دښمن کړی او دونه زړه تور شوی دی چې ته ما ته کافر ښکارې او زه تا ته کافر ښکارم. بالکل ګوره دا ټول دا اوس وګوره پنجاب اپریدي چې دی هغې ته مومن یو رقم ته ښکاري، مومندو ته د افغانستان مومن بل رقم ښکاري. لکه یو مومن دی، یو ورونه دی، یو افغان دی، لر او بر یو افغان دی، یو خاوره یو وجود دی، مګر بیا هم یو بل سره داسې اچولي دي او دا ښه په دسیسې سره. خو موږ دا اوس زما موضوع دا ده چې موږ جنګ نه غواړو، موږ نور جنګ نه غواړو، موږ باید د سیاسي له لارې د قلم د لارې خپله مبارزه نور وکړو. ځکه جنګ خبره ټوپک هم پردی دی، ستاسو خو بنا دغه ده چې موږ د بارډر مو سره جدا دي. خیر که پښتانه یو خو بارډر مو جدا دي، تاسو د افغانستان یې، موږ د پاکستان یو. خو نه پاکستان کې که موږ د پاکستان پښتانه یو، زه ځان د پاکستان پښتون بلم او پاکستانی بلم، دا د پاکستان جنډه به مې په دې غاړه باندې اچولې. دغه خپل پښتون پېښوري، دغه سواتي او دغه بجاوړې نه بخښنه غواړم، دغه ولا چې کم مردان صوابې دغه خلک دا به مو پیغوره کوي چې هلته ستاسو په د وزیرستان کې هغه دی او دغه دی که نه، پیغورونه به رالاره کوي. حالن کې دا جنګونه موږ ودي راوړي، دې جنګونو شوقین موږ نه یو، لکه څنګه چې د نور خلک ته تنګ دي داسې موږ ته تنګ یو. او چې چا راوړي زوراور خلک دي، موږ ډېر کمزوري. بالکل یعنې ستا په درد د وزیرستان په درد باندې دا خلک خوشحالېږي، خوشحالي که نه د باجوړ په درد باندې دا خلک خوشحالېږي. دا خپل پښتون په خوشحالي بچا صاحب ځکه اوس ولیکم که نه چې زما په کور باندې یا طالب خودکش وکړه یا یې د بره جټ تیارې بمباري په وکړه که نه. اول به دغه سوالان او دغه د صوابي خلک، دغه کارک خلک، د کوهاټ خلک دا به راته لیکي چې تاسو خو دهشتګرد یې او تاسو خو هغه یې او دغه یې که نه. خبره دا موږ خپل په داسې نظر ګوري، بیا ستا خو غلطي نشته. او داسې خبره ده چې تاسو بیا د افغانستان خلک وایي چې تاسو په کونه کې ډېر چینجې او دغه د لاندې پښتونخوا زه وایم که نه چې د بره هم خوند نشته، مزه نشته، لره هم مزه نشته. دا چې یو په بل اعتبار سره پیدا کړي، سره جوړ کړي، نو هله به موږ تاسو کامیابي کړو چې دوست وپېژنو، دښمن وپېژنو. جذبې نه کار نه کېږي چې ته به جذبه راشه او پلانې او مرداباد او زنده‌باد زه به هغه وکړم. ګوره ته چې کامیابي حاصلوې، کامیابي غواړې، ته به یې په حوصله غواړې. حوصله یو کس ته تا دغه درکړله، یو څپړې د مخ ته یوه څپېړه درکړه او درته ویې خندل، ته 2 ځله ورته وخندل څپېړو ورکړه چې هغه ته پته ونه لګي چې په غوسه یې راکړه. ته که غوسه شو او سختي وکړې، غوسه وکړې، خوالي شي، نو هغې خوشحالېږي چې سړي غوسه شو، ته به غوسه کېږي. بالکل مننه، خوشحاله مرګړو سلامونه ته وعلیکم السلام. دې سیدي کور ته هم ټایم ورکړو، که ته اجازه علم صحیح ده که نه لرې راسره پاتې کېږم صحیح ده. اجازه تعلم خو اخري کې زه یو پیغام پرېږدم بچا صاحب، والله ستا مبارزه ماته ډېر خوند راکوي. چې ستا سوچ او ستا چې کوم فکر دی که نه، دلته نور ډېر خلک دي کنځلې کوي، څه کوي، په هغې کې زه نه یم چې څوک کنځلې کوي یا بې منطقه خبرې کوي که نه، یا د ځان مشهوري کوي، هغې سره ما نه لګي. قدرتي ته راته ګرانې. خو یوه خبره زه کوم چې یو پښتانه یو که نه، لار و بر کنځلې منځلې دا خبره نه پکار. بر دې په غم ککړ دی او که لار دې په غم ککړ دی. ګوره بالکل ته کوره پنجاب دی، قسم په خدای چې د دوی مینه محبت تا به کتلي په خپلو کې، یو په بل پس نه کنځلې سره کوي، نو دغه کوي چې یو نږدې به یې کوري چې ورته دا کور د چا دی، هغه به درته یار مجني کیس کا ګرې پته نه یې ښه به ورته معلوم وي چې دا د فلاني کور دی، خو وایي هسې نه چې څه نقصان ورکړي. بالکل صحیح خبره، بالکل صحیح خبره. دې شک پکې نشته. الله دې عزتمن لره فارغ وروره ښه وخت ولري او خوشحاله شو په خبرو دې. ډېره مننه، مهرباني، شکریه، الله دې قدر وکړي. دا زموږ د وزیرستان اوسېدونکي ورور سلام شي په خیر راغلی. علیکم پاچا صاحب، تاسو ته ټولو لیدونکو ته
بیا هم زما له طرف نه ډېر ډېر سلامونه او احترامات. پاچا صاحب ستونی مې بیا لږ خراب شوی دی، خو د وطن مینه ده، باید یو څه ووایو. مننه خوشحاله اوسې. موضوع خو پوهې موضوع لیکلې م ده ما ته موضوع مې واورېدل او ټولو خلکو خبرې مې واورېدلې، ورونه ښه نظرونه ورکړل. که چا ښه ورکړی که خراب، موږ ورته احترام لرو. پاچا صاحب اول خو تعالی الله عمر درکړي، الله دې بس همدغسې تاند لره چې دغسې د وطن باندې داسې مینې او په وطن سره مینه او په وطن درد احساسوي. کنې داسې خلک چې په خارج کې اوسېږي هغه د وطن درد احساسولی نه شي او هېڅ په وطن پېژني نه چې وطن وایي څه ته. اول بابا زه راشم دې موضوع ته چې جبهه مقاومت او امارت. اوله خبره دا ده چې موږ افغانان ډېر یو بدبخته قوم یو او د هغې بدبختۍ یوه نښه دا ده پاچا صاحب محترم چې موږ داسې یو لیډر، داسې یو رهبر، داسې یو ولسمشر د لاسه ورکړ اشرف غني. دا هغه څوک و چې هم بهرنیانو ته، هم ګاونډیانو ته، هم لنډغرو ته، هم هغه غلو ټوپک سالارانو ته د سترګو ازغی و. دغه کس چې کله موږ د لاسه ورکړو او د هېواد نه لاړ او ډېر زیات خفه لاړ او ډېر ارماني لاړ، نو دغه وخت زه پوه شوم چې افغانستان نور نه جوړېږي. زه دې نتیجې ته ورسېدم چې افغانستان نور نه جوړېږي. ځکه او دا زموږ د افغانانو د یوه لویه ستا غږ ویله کمزوری دی، نه پوهېږم چې هغه او ستونی خراب دی، ستونی خراب دی ورور. دلته یې ولک لیکلي صدیقي ورور غږ کمزوری دی. ما ته خو صحیح دا زموږ د افغانانو ډېره یوه لویه بدبختي وه، یو لویه دا فاجعه به ورته ویم په افغانانو راله. دا دومره کسان مړه شو، دومره کسان په دې هېواد کې لاړه، هغه یو طرف ته که د اشرف غني هېواد پرېښودل دا بېل طرف ته که. ځکه چې اشرف غني غوښتل، اشرف غني هغه کس و چې ګاونډیانو به په موږ باندې وړه بند کړو، نو کابل کې به چې دی ماشومانو چغې والې د ولګې نه. هغه کس و چې په 200 روپۍ باندې به په کلدارې به چې دی په پېښور کې توړه وه او وړه به یې در باندې بند کړه، ایسته په جلال آباد کې به په 1100 روپۍ توړه وه. او هغه وړه به مو چې هغه به چې دی بیخي خرو به هم نه خوړل، هغه وړه به یې راته رالېږل. دا هغه کس و چې نړۍ سره نورو ګاونډیانو سره لکه تاجکستان، ازبکستان سره د خلکو ملکونو سره قراردادونه امضا کړو. بیا به چې بارډر بند شو یا به سرحد بند شو یا به لیکه بنده شوله، نو بیا به ګاونډي رمباړې واله، ګاونډي به رمباړې واله، د ګاونډي اقتصاد هم کم ځای ته ورسولو. خو افسوس دا دی، زه به بیا دا ویم، زه به خپل ځان ډېر یوه بدبخت افغان ثابت ځان ته به زه یو بدبخت افغان ویم چې دغسې عظیم لیډر، عظیم رهبر او دغسې عظیم ولسمشر چې زموږ د لاسه ووته او دغه د افغانستان په تاریخ کې زما په یاداشت خو نه دی راغلی، که مخکې تېر شوی والله اعلم، ځکه چې د هغې کمپیریسن یا مقایسه د دې سره نه شم کولی. خو آینده کې مشکله ده که داسې کس راشي. بله خبره راځو چې مقاومت په هکله. مقاومت پاچا صاحب هغه وخته چا ویلي وو چې بره خېجې وایي خوشحاله یو که لاندې کوزېږي، یعنې په چړۍ خېجې خوشحاله یو که لاندې کوزېږي، وایي دواړه د خدای ووایي، وایي دواړو ته راباندې بار باري. هم امارت چې دی چې اوس ځان ته د اسلام ټیکهداران وایي، دی راغلي دی هېواد ته، دی مخکې افغانان وژلي او اوس چې دی په بېله نمونه افغانان وژلي چې دې ته نسل کشي وایي. نسل کشي په دې معنا چې مکتبونه بند دي، څوک مکتبونو ته نشي تللی، بیان ازادي نشته دی او دا حقیقت دی او باید خلک یې ومني. وروره د دې د ملاتړ چې دي، د دې د ملاتړو ته وایم موږ یې ملاتړ کوو، په حق یې ملاتړ کوو. وتعاونوا، الله په خپل کتاب کې وایي چې وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. په نیک کار کې چې ولس ته خدمت وکړي، د ولس ته یو خیرخواهي راوړي، د ولس ته د سولې پیغام راوړي، ولس ته داسې یو خدمت وکړي چې افغانستان د پرمختګ سبب وګرځي، موږ یې ملاتړ کوو. نو هغه څه چې مثلا چې افغانستان نورم د بدبختیو سره مخ کې، افغانستان نورم د ګاونډیانو د بهرنیانو محتاجه کې، په دې کې ورسره موږ کلک او بیخي مخالفت کوو. نو راځو تا مخکې یو خبره وکړه پاچا صاحب، زه یو دقیقه وخت نور علم نور ملګرو ته به اجازه دغه وخت ورکړو. تا مخکې یو خبره وکړه چې موږ وینه نوره تویول نه غواړو. زه بالکل دغه موږ په دې نظر کې مقاومت دی او که هر څوک دی، موږ خو اول د طالبان نه دا هیله کوو چې خپل نظام کې څه شی وکړو د الله په خاطر، که دا نه وایي چې دا نظام پایښت وکړي او دا ولس خوشحاله شي، دواره په ډاګه کوي دغه نظام مخکې تللی شي. او که نه تاسو ورته پرتوګونه ګڼئ، تاسو خیاطان ځان نه جوړ کړئ چې نه دا داسې او دغسې، والله که تا نه اشرف غني خلاص کړي په ورځ د قیامت، نه د کرزی خلاص کړي، نه ما خلاص کړي، نه د هیبت الله خلاص کړي، نه د بل ورځ د قیامت ته ګوره بیا شته دی. ګوره الله ته دا ګوره ډېره عظیمه ګناه ده. دا د اسلامي اړخې زه درته چېړم.
او مقاومتین چې د هغه خلک دي چې د مخکې تجربه شوي دي اوس هم تجربه شوي دي دا په شمول د لنډغرو دغه پکولونه زه قوم ته توهین نه کوم په د تاجک چې دا ډېر یو شریف قوم دی خو دا نه دی چې دغه تاجک صرف چې مسعود کورنۍ ده یا د عطا کورنۍ ده یا د په دې تاجک ډېر ښه خلک شته دی هغه دې رامخکې شي هغه دې نظام کې هغه ځان شامل کړي که هغه یو خبره وکړي د نظام یا انتقاد وکړي موږ یې منو خو دغه خلک چې ټوپکې پیژندلې او د اسلام په د اسلام نوم چې غلطه استفاده کړي خپل هدفونو ته ځان رسولي او خپل غلا فساد په اسلام په نامه کې کړی دغه او وینې د افغانانو توی کړي دغه هیڅ افغان ته نه دغه مقاومت هیڅ افغان ته قبول وړ نه دی موږ نه غواړو چې په افغانستان کې وینه توی شي موږ نه غواړو چې په افغانستان کې نور خویندې میندې کونډې شي نه غواړو چې نور ماشومان بس ته ډېر یتیمان لرو ډېرې کونډې لرو پاچا صاحب دغه بس دی دې الله صبر راکړي الله دې بر صبر راکړي ټول افغانان ته الله صبر دې چې کور نشته چې هغه کې غم نه راغلی زه د ټولو هیوادوالو نه هیله کوم راځي سره یو شو په اتفاق شو په اتحاد شو دغه مقاومت دی او که امارت دی او که څوک دی او که څوک دی چې لږ معمولي نقص هم پکې ته د واره سرکونو ته راوځئ د واره دغو ته راوځئ د دې په خلاف تظاهرات کوئ والله چې سریلانکا غونډه کې والله چې خپل حق ونه غواړي که نه درته امارت درکړي او که نه درته مقاومت درکړي مقاومت ظلمونو ته چې زه وګورم امارت بیا راته ښه ښکاري یو څه ناسم هغه ظلمونو ته چې زه وګورم ګوره تا یو خبره وکړه چې مونږ خپله چې یو زه خپله زه یم چې احمد شاه مسعود د نوم نه غلطه استفاده کوي دا خلک د هغې د نوم نه غلطه استفاده کوي نه احمد شاه مسعود داسې سړی و هغه تېر شوی مونږ داسې ډېر مونږ په یو احمد شاه مسعود کې بیا خبرې کوو بیا به موږ په ټولو جهادي خلکو باندې کوو خو هسې مې راته وویل چې بعضې خلک د هغې د نوم نه استفاده کوي دلته تعصب او قوم پرستۍ ته دغه وایي او موږ دغه خلکو سره نه تعجب ولاړ دي نه ورسره خپل شخصي څوک چې مفادات لري هغه ورسره ولاړ دي نو ذکر ډېره مننه خوشحاله شوم خبره کوم اخري پیغام دی موجوده نظام دغه ته ورکوم نظام ته ورکوم چې ځان مه محدودوي د قدرت هغه چاته صرف مور کوي چې پګړې والے ګیره غټ واسکټ اچولي دغه حکومت ملي کوي که خپل بقا غواړي که خپل پای غواړي په ولس کې محبوبیت غواړي دغه او د حکومت چې ملي کوي او راشي ټول افغانان سره یو موږ کوي ولس د ډیر ځای خپه دی او کله سیاست وي کدا وړي دا وړي لکه چې شړې نشي فکر کوم الله دې افغانستان جوړ کړي او په مستقل آباد او مستقل افغانستان په هیله السلام علیکم مننه خوشحاله اوسئ ډېره ښه صحت ولرئ صبر وروره په خیر عبدالصبور وروره په خیر علي ابراهیم په خیر علي سرګلی ته تا بل ورته سلامونه ته وعلیکم السلام په خیر علي تاسو نمبر دی وروره مونږ نیکې هیلې پاچا صاحب د قدر وړ پاچا صاحب خدای وکړي چې راته روغ جوړ اوسئ پاچا صاحب محترمه تاسو یو مبارز شخصیت هستئ فقط د دغه لپاره مې درخواست درکړ چې لږ ومستایمه د لر او د بر افغانانو په زړو کې ځای لرئ یو ځانګړی شخصیت هستئ تاسو چې له ډېر وخته مې تاسو کلونه کېږي چې تاسو دغه لایفونه مې تعقیب کړي دي او مبارز کس داسې مبارز چې په حقه مبارز بېشکه دي خدای وکړي چې تاسو په شان داسې مبارزین دي نور هم را پیدا شي چې تر څو د حق او د باطل ترمنځ توپیر وشي د افغانانو دغه مظلوم افغانان چې کلونه کېږي کړېدلي دي راځو یو بلې موضوع ته تاسو ویلي چې بیرغ به په لاس کې موبین خان به هم روان وي مخکې موږ به ورپسې یو یو عجیبه خبره هم وکړه پس له ډېرې مبارزې تاسو یوازینۍ خبره مې واورېده چې تاسو وایئ موبین خان دې مخکې خو پاکستان روان یو موږ هم ورسره یو نه پوهېږم چې دا د زړه له کومې ویلې او که د هسې پې ورګام کړه نه وروره د زړه له کومې وروره دغه نشته ځکه دلته دي دلته دا بعضې اوس د مجبورۍ نه دا ګلخانان چې دا هلته اوس به په سعودي کې یا په یو کې یا بل کې موږ هم په خارج کې ناست یو دلته چې ته لایف شروع کړې وایي زنده‌باد اسلامي امارات او بل ورځ کې دا موبین صاحب یو خبره وکړي بیا موبین صاحب پسې کنځلې کوي نو د منافقت نه هلته هغه لیکي نو بدنام لاس اوچت کړو مال چې خدایه ته په پاکستان کې دا ټي ټي پي والا کامیاب کړي نو دا خو صحیح ده خدای دې دوی ته دا همت ورکړي چې دوی هم یو ورځ زه خو فکر نه کوم داسې فکر هم نه راځي ولاکه د هیڅ افغان مغزو ته دا فکر راسي چې دوی دی او په دوی له منځه به موبین خان دی بیا حرکت وکړي مخ پاکستان یو ورځ به راشي پاکستان به موږ او تاسې یرغل کړی دا خو په تاریخ کې هم نه وي او را به هم نه شي دا تاریخ به و که داسې برعکس نه پوهېږم دا تاریخ نو په داسې حال کې پاچا صاحب په داسې حال کې ګوره خبر دې نسم بخښنې سره چې بیادبي دې ډېر معافي چې د ما پرتګي ایستلی
زه دنیا ته بربند ښکاره کړی یم، د سپي په شان د ما په غاړه زنځیر راچولی، د ما فامیلونه د هلته یي، هلته بچي مې سټوډنټ په نامه یادېږي و، هسپتالو کې اوسېږي دوی له خبرې، او په چپ لاس ماشینو کې به زه سپور سوی یم، د انګلیس په رقم د قانون اساسي لاندې به مې ځوان کړی وي، هیرامنډۍ راته جواب وي، او د شرابو کارخانې راته خلاصي، نشې او تماشې به مې زمون پکې کوي، او زه په افغانستان کې خالي څه کومه د هغه ماشوم چې په زانګو کې زانګېږي د هغه دښمن یم تر هغه سپینګیري پورې چې پښه د قبر په غاړه ده. د مکتب به زه دلته دښمن یم، د همغه بادار په وینا، د ماشوم به زه دښمن یم، د سرباز به زه دښمن یم، عفوه مې د پښو لاندې کړه، د قرآن به زه دښمن یم، د تعلیم و تربیې به زه دښمن یم، د جنوکیو د هغه نجلۍ چې نوم خدای په ایښی چې ته نجلۍ ته مؤنثه یې، هغه د تا لور ده، ته د خپل د لور د اولاد دښمن به یې، او ته به بیا په داسې حال کې چې دا بیا به ته ځې په پاکستان حمله کوي او پاکستان ته به دا سپین بیرغ وروړې، په هیرامنډۍ به یې نصبوي. عجبه نه ده، دا تاریخ انعکاس نه ده، منعکس کول د تاریخ. دا خو ما دغه سره ما د کمنټ په باره کې ما ته ویل چې ما په غالب سره دغه وکړه، خو بهرحال زه یو خبره کوم، لکه ټوکه پکې هغه چې زما لایف وګورې بیا تا خپله معلومات کېږي چې دا خبره ما وکړه. داسې دی چې زه همیشه ګورم موږ د خپله د مجاهدو کورنۍ، زه په هغه صورت کې د مجاهدینو چې وایي چې موږ وروسته شکست ورکړی دی او موږ ازبکستان او تاجکستان مدد کړی او همداسې طالبانو چې تر څو پورې پنجاب ته شکست نه یې ورکړی، والله کې د یو شکست نه منم. بالکل چې دا د شکست ورکړی یم، دا د دروغو شکستونه نه منم، چې د 250 پهلوانان ناسملم او یو پوډري نشم راسملولی، او د ټول نه بې د ټیم دا کوي، ټول نه زیات نقصان هم ته را رسولی، او زه بیا راګیم چې ما تاجکستان او ازبکستان او دا بعضې پکې راکېنو وي موږ برلین هم آزاد کړی، برلین د ستا وکړه خپل اټک ته آزاد کړه دوی راته کړی، نو هغې خبره کې سره ته انشاءالله باچا صاحب بله خبره، دوی دغه د مقاومت په وړاندې دا خو هغه د موږ هغه تاریخي دښمنان دي، د کلتور، د فرهنګ، د ملي بیرغ او د امان الله خان رانیولې تر دې دمه پورې دا نظام هم دغه دوی راته ناسکور کړ، د بل چا په لاس یې ورکړ، هم دوی اوس دوی نه تنها له دوی سره په جګړه دي، دوی د اول دغه طالبان ښیي، دغه مجاهدین دي که مجاهلین د نورو ورونو په کومنټو له مخې دا مجاهلین له کادرونو سره دوی دښمني ده، دوی دغه کادرونه کله راټول کړي چې دوی له یوې جبهې سره دوی مقاومت وکړي، دوی نړیوال کله د خپل پل چې راځي چې دلته دغه نوې جبهې سره دغه مردارې جبهې نوم چې ورته په ځان ایښودل سوی، دا جبهه د خپله کې دوی سره کینې سوله وکړي. زه په حیث د یو ځوان د ما په شان دغلته زه وینم، زه ګوره پاچا صاحب په ایران کې یم، دغه د 1.5 کال مې څو زیاتره دغه دوی له لاسه د ما په شان ځوان کادرونه راغلي دي، ما حقوق او سیاسي علوم ویلی ده چې څنګه زه فارغ سوی یم، ما رامنډه کړه دغه خواته، زه داسې خبر لرم، زه د ما په شان په زرهاو ځوانان دلته راغلي، نن بلې خواته نسي لی، اروپا پیبنده ده، د مایانو خوراک کېږي، ترکیې خوا نسي تللی چې ویډیوګانې راغلې د تیږو لاندې سول، ښه بله خو دغه ایران کې راټول سوي دي، دغه ایران ته راغلي، په دغه ملک کې دغه زجر او کار هم کوي په 3 میلیونه 4 میلیونه تومان باندې، چې 2.5 میلیونه 2 میلیونه د هر ځوان خرچه ده، 1.5 میلیون ورته پاتې کېږي، هغه یې د لباس او د پایپوښ نه کېږي، دلته پراته دي، 15 کاله 22 کاله په افغانستان کې تحصیل کړی ده، دوی دغه کادرونو ته کله ځای ورکړ، په دغه دوی کله لاس کش کړ، هغلته دوی هغلته دغه قدر ته هغه ورکوي چې دونه ګیره ولري، د شیطانت او د منافقت ګیره ولري، لرې د مبارکو کسانو چې هغه د خدای له ډار او د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقت روان دي، ګیره پرېږدي، دلته باید ګیره دلته په نامه ولګېږي، یوه توره تیکه یوه توره جنډه تړلې په سر باندې او کالیم زوړاندې تر بوجلکو پورې لکه د عربانو، دی به هلته ناست یو دغونه تفتانه د میز په سر ایښي چې په هغه کې ناسوار تو کې بیا هغه ته وظیفه شته، ولې ما ځوان ته چې زه مې ګیره لکه تا دغسې خط وهم یا مثال یو څه پرېږدم یا یې خرېیم په لوت سر، وظیفه راته نه راکوي، بېګي راته وظیفه نه راکوي، د ما مطلق
ما په یونیفورم کې درس ویلی د باید یونیفورم کې زغه خپل سپیڅلې وظیفې ته مې ورسمه کېنم د دوی ترڅنګ هغه یونیفورم مې نه مني زه به باید شخصي کالي د بزګرۍ په کالیو کې لاړ سم نه ننوځم او تفتانه مې په جیب کې نه ننوځم او راووځم بس تمام بل قسم وظیفه ځوان ته نشته معلم مې نن په نیم معاش باندې قناعت کړی د پوره معاش نه ورکوي نیم معاش زه د کلیو د بانډو سره یم پاچا صاحب له کلیو له بانډو خبر یم په معلم هغه ظلم روان ده په ښځینه معلم هغه ظلم روان ده یا په ښځینه شاګردانو باندې ظلم روان ده په محصلینو باندې ظلم روان ده تر هغه پولیس چې دوی ورته عفو عمومي کړي د پخواني امنیتي ځواکونه یو له کورو ویستل کېږي زه د کلیو د بانډو سره یم د سمت شمال یم یو ورځ مې خپل ادرس درته درکړی و که دې په یاد د ما له کلي نه که مامور ده که انجینر ده که پخوانی کارکوونکی ده که چارواکی درګر د راباس یا په عمومي د پښو لاندې د خدای قرآن د پښو حدیث د پښو لاندې اجماع قیاس د پښو لاندې ده فقط د خپله ملایي د ایسای امر په جای کوي او بس خلاص تمام همداسې ده بالکل همداسې ده نو څنګه د جبهې مقاومت سره دوی کینی تاسو خبره دغه اوریدونکو لیدونکو خبره 40 دولت ته غېږه خلاصه کړه هلته میمانیانې خوړلې 4 کاله 5 کاله قطر کې دفتر ورته خلاص و کم نوه موډرن خوراک چې و هغه دوی وکړه غېږه ورته خلاصه کړه حتی 1 کال مکمل د دوی امنیت په افغانستان کې ونیو دوی سره سوله وکړه مګر جبهې مقاومت سره ته نسې کېناستېدی خیر د که لنډغر ده هغه دې په خبرو باندې مات که که نه 40 دولت په خبرو مات که لاړل په خپلې لارې پسې وطن یې در پرېښود در تسلیم که اشرف غني په بل مخ راواړوه ته دغه 4 کوره مقاومتیانو سره ته نه کینې تا څه دښمني ده ته به نن یې سبا به لاړ شې 22 کاله مخکې هم ته راغلی وې ته بدبخته 22 کاله مخکې هم راغلی وې بېرته لاړې همدغه تاجک ازبک هزاره و چې دغه پښتنو ته یې څه ونه ویلې ایتا د بیرق لاندې دغه پښتنو ایتا له نامه نه استفاده طالب نماها و استفاده څه کارونه نه و چې ویې نه کړه زه د همغه وخت سړی وم زه هغه وخت په 14 کلن 15 کلن وم ښه مې په یادېږي لکه پرون پاچا صاحب سبا به ته بیا روان یې پاچا صاحب سبا به طالب جانه ته بیا روان یې ایتا دا مرګونه چې په پنجشیر کې کېږي ایتا دا مرګونه چې په مزار کې کېږي ایتا دا مرګونه په شبرغان کې کېږي فاریاب سرپل بادغیس په دې ځایو کې کېږي سبا دې بیا دا دښمني دغه پښتنو ته پرېښوده پښتانه دې پښو لاندې کړه ترڅو چې یو بل نر یو بل امان الله خان را پاتېږي او دوی به بیا سرکوبوي دوی به په یو د پنجشیر په یو کنج کې هلته به زندانیان کوي دا پښتانو بیا ازاده ژوند کوي که نه په والله قسم ده که یو پښتون په شمال کې ژوند وکړه پاچا صاحب دا لایف به ته ساتي دا دما خبر به دې په یاد وي د دوی له دې کار سره همداسې دا ګوره زه ته خبر کوم د دې ذمهوار به همدغه تل ګوره پرون یو ویډیو راغلی ده چې هغه ویډیو ډېر نشر شوی دی په پنجشیر کې 8 کسان چې کلاشین کوپې نیولي دي او سید مهربان هغه وژني ولې کوئ تاسو خو په زوره دغه خبره چې په اور باندې تېل اړوئ د دې دښمني خو سبا همدغه پښتون خان ته پاتې کېږي بالکل صحیح خبره ده همدغه پښتون دی همدغه د توبه سبا چې مهربانه بیا به ورونه دغه به د اغستې ورونه په منډې باندې پاکستان ته پنجاب د منډې دلته خو غټ قوم د پښتون په دښمني ولې پرېږدي ولې داسې کارونه کوئ ولې دا ټول پنجشیر ګنهګار دي یا ټول تاجک ګنهګار دي خو یو خبره دا چې دا موجوده حکومت یو 4 نفره غله و د پنجشیر و یا د شمالي یا د پروان و د هر ځای چې و هغه د مخکنی حکومت هم دغسې که د ډاکټر نجیب حکومت هم داسې که د سردار داود خان حکومت هم دغسې که لغه سره نیولې اوبه خړې همدغه دوی دغه څو غلو دا رقم که ولې له تا نه چې څنګه استفاده کوي له هغو نه هم دغسې استفاده کوي وا طالبه له تا نه چې څنګه بادام د استفاده کوي ما په تا وزني تاجک په تا وزني هزاري په تا وزني ازبک په تا وزني خلک د بېکوره کړه پنجابیان دي را وزیرستانیان دي راوځي هلته د جای په جای کړه د خلکو په ملک باندې هغوی هلته لوی سوي دلته د پلارو ځایونه دې پرې ونیول سبا ته همدغس خلک ته به روان یې ته به بیا یې نه په مغه د کراچۍ په سیند کې به لامبي او ښځې به په امریکا کې تحصیل کوي لورګانې به د هلته زمون به په فرانسه کې بل چیرې په قطر کې به د عربي ممالکو کې به درته جای درکړي ولې دا پښتانه د شمال پښتانه د جنوب پښتانه دي بیا به همغه ګیلام جمع همغه شورای نظاري همغه به بلې بیا د کابل په لوټ کړه او پښتانه د پښو لاندې کړه ولې
ته اسلام ورسره کېنه جوړ جاړی وکړه ورته چې شی غواړي هغه د شیخ صاحب خبره وایي چې شی غواړي په دې خبر نه کېږي چې خپل احمد چې شی غواړي چې شی نه غواړو له تا نه عدالت غواړو له تا نه صلح غواړو له تا نه ورورولي غواړو افغانان مه وزنه افغانانو باندې لاس کش کړه نن 99% خاوره د تا په لاس کې ده 99% خاوره د تا په لاس کې ده نه خپل پیسه دې په لاس کې ده. یو خبره کوم دا بعضې زمونږ تاجک وروڼه یا ازبک وروڼه یا ترکمن یا هزاره وروڼه ووایي چې حکومت چیرته پښتون است وروره حکومت پښتون چیرته زه پښتون یم په خدای کې نو که دغه یو دوه ډلې د هغې حکومت دی بالکل د ټولو پښتنو حکومت نه دی زه پښتون یم ما ته پکې زما ملي شي نه تعلیم نه ملي زما ته تعلیم نه راکوي زما نه تعلیم اخیستی زما نه ملي شي نه اخیستی دي زه خپله ورسره مخالف یم ته ما ته څنګه وایي چې دا د بل ورته به ټایم ورکړو چې ډېر ټایم تېر شو ډېره بښنې سره بخښنه غواړم پاچا صاحب ډېره مننه سلامت اوسئ ژوندي اوسئ خدای مو آباد لره خدای مو دا مبارزه د دایمي کچې له خیره ټول افغانان دې نه ښه زده کړه وکړي تر څو هغه چې نه پوهېږي هغوی پوه شي مننه خدای پامان ډېره مننه خدای پامان صبر وکړه چې دلته دغه کومه دا کټ شو ښه ته مهرباني وکړه شو بخښنه غواړم سلامونه ته وعلیکم سلام ټولو سلامونه السلام علیکم بچا صاحب خیر جوړې صحت خیر خیر اوسه طبیعت ښه ده کلام وکړم زما بچا نمبر صاحب بچا الله صاحب پاک دې نه ژوندی لره وروره ښه مننه خوشحاله اوسې زه به دې بل ورته رسول خان بادشاه د نوم هم دی که بل غلط کمنټ دی وکړو به دغه نه بادشاه ګوره بادشاه ډېر ښه نوم دی او داسې غلط ګنده کمنټ لیکي دا خو ډېره افسوس خبره ده مهرباني تاسې وکړئ مهرباني بچا صاحب زما نمبر دی که د بل مرګي نمبر دی ستا نمبر دی ستا نمبر دی ګوله بچا صاحب زما طرفه ټولو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه تاسو ته سپیشل او ستاسو د مبارزې نه ډېره مننه چې تاسو مبارزه کوئ موږ در سره شریک یو موږ در سره یو موږ به سره انشاءالله ولاړ یو خو دا دی چې موږ په ډېر وخت کېږي نن هلاکه طالب نه ښه ورځ لیدلې او د دې نه مخکې چې طالب حکومت و که هغه وخت کې موږ واړو که غټ پوهېدو یا نه پوهېدو خو موږ یاره داسې دی چې موږ ټول زما دا د 30 کاله عمر به مې ټول ما په مسافرۍ کې تېر کړی دی نو لکه په مسافرۍ کې چې دی نو موږ تېر کړی دی اوس موږ ته د دې نه مخکې طالبان راغلي موږ ته څه معلوماتو خو هغه نه مخکې که شورا نظار او که دا لنډغر او که دیو نه موږ دغه نه ده لیدلې څه ورته وایي دیو نه موږ خیر نه دی لیدلی دوی نه موږ د دغه خبره د مشر خبره موږ دوی د داود خان د وخت نه د غازي امان الله خان د وخت نه د دې خلکو نه موږ خیر نه دی لیدلی د دې خلکو ته باید موږ لبیک ونه وایو دا خلکو ته باید چې دوی هر ځای ته ځي هر څنګه ډېره بخښه کوه وروره دوام ورکړه خبرې ته مال دا برق لږ ولګوه وبخښه بخیر نو داسې دی چې به دې خلکو ته که په هر ځای کې اوس دلته زموږ دا زیاتره دلته پنجشیران وروڼه دي ازبک وروڼه دي دا نور قوم چې کوم دي دا اوس دلته دوی د قوم پرستي شروع کړې ده چېرې دا ټول حکومت چې دی اوس د پښتنو دی او دا دی هغه دی که نه نو دا یو طالب پسې ټول پښتانه نه تړي او نه ټول یو پښتون یو طالب کېدلی شي اوس چې داسې ډېر قطرونه په پښتنو کې دي چې روزانه پښتانه وژني که په هغه په ملي اردو کې که په هغه په ساناروالي که هغه په هر بخش کې که هغه وظیفه کړي نو هغه تاسو وینئ په سوشل میډیا باندې ورځ تر بلې شهیدان کوي د ټول نه دی د پښتانه مخالف دي د طالبانو د ادارې ځکه چې ملي نه دی حکومت ملي نه دی که نه د حکومت یې موږ وړاندې خو همدغه خبره ده که نه اوس چې دوی چې دی دوی موږ ملي حکومت دی ملي حکومت چېرته دی ټول ملا صاحب قاری صاحب ټول د پنجاب د چڼې راوستي دي په دغه کې په دغو کې کېنولي په چوکیو باندې کېنولي د څوک یې شراب کې څوک یې د زنا کې تاسو نه دی ایایي د مینوال نه ټول نه دی ایایي په دې خلکو کې نه افغانیت شته نه پکې اسلامیت شته نه پکې مسلمانیت شته دی او نه دا موږ ته بالکل داسې ګوري چې موږ ورته بالکل کافر ښکارو چې موږ ګیره په دغه باندې نه په مخ باندې موږ ته دغه د امریکایانو دغه توبه نعوذ بالله اوس څه نه وایم خو نه خو دا چې دا غلام اروپا کې ناستې غلام دا خبره ده خو زه پخپله په اروپا کې ژوند کوم ډالر دې ته ورکړي غلامان موږ
نه دوی باچا صاحب دوی داسې دغه کوي، دوی وایي چې یاره بس هر څه چې یو مونږ یو، خو دوی وایي چې مونږ یاره ټوله دنیا ناټو ته ماته ورکړله، ټولې دنیا ته مونږ ماته ورکړله. او بیا څه وایي چې اوس هغه دوی سره مغه کار شوی دی. وایي طالب وایي چې ما ماته کړه نړۍ، اوس نه لرم ډوډۍ. نو دوی اوس چې دی نارې وایي چې مونږ ماته کړې نړۍ لري، ډوډۍ نه لري، او هغوی ته سوال او زارۍ کوي چې زموږ پیسې راکړئ، مونږ سره کومک وکړئ، مونږ سره دا وکړئ هغه وکړئ. لکه طالب داسې دی چې طالب که په کین یو جرګه وکړي، یو جرګه راوغواړي، که دا جبهې مقامات دي، که هر کوم چې خفه دي، کوم چې تللي دي، کوم چې مثال دوی سره چې دا 40 کاله کېږي جنګ دغه یې کړی دی، خو دا خو په جنګ دغه باندې نه خلاصېږي. ته ورګه طالب ته اوس وخت ورغلی، ته ورګه ته جګ شه په پنجشیر کې، ته بیچاره افغانان ووژنه، هغه که پنجشیریان دي هغه هم افغانان دي، ته جګ شه هغه بیچاره ته شهیدان که ولې تا ته اوس وخت درغلی، ستا څنګه عفه ده؟ زه نه پوهېږم چې دوی په دغه کې دوی نه اپه خو هغه په ګوره دوه رقمه دی. اپه خو د دې په حساب د تبع مده داسې وایي چې اپه نه روسه که چا بیا ټوپک راواغستو خلک موږ ژوندي نه پرېږدو که نه. نو اوس دې دا خبره کوي داسې ده چې موږ مالتیا نه جنګ غواړو نه چې ظلم کوي، که هغه طالب وي که مقاومت والی، موږ باید هغې په خلاف ودرېږو. موږ یو سره ولاړ نه یو، بالکل نه مقاومت موږ نه طالب اداره موږ، ځکه دواړه چې دي دا دواړه چې دي موږ ته معلوم دي، موږ یې ګورو، موږ یې څارو چې کله چې ملي شو، افغاني شو، او د افغانستان د خلکو په دغه شو، په طبیعت شو، د ولس په طبیعت شو، بیا موږ نو موږ چې یو دغه سر دا زموږ د لایب نن موضوع دا ده چې بعضې تاجک ورونه یا هزاره ورونه یا ازبک یا نور قومونه چې دي هغه دا سوچونه کې چې یاره ګنې موږ که د مقاومت په خلاف موږ د دې په خلاف موږ دواړه په خلاف موږ جنګ نه غواړو، موږ باید داسې دی چې موږ ټول سره یو ورونه یو، ټول یو قوم سره یو قبیل سره باید موږ ټول سره راشو، کینو په یو دسترخوان باندې سره خپله مسله خپله باندې حل کړو، نه باید موږ اروپا ته دغه ته یا پاکستان ته هغه ته ځان دغه کړو. تورېږه او دې ته ویو چې دا خلک هم استعمالوي، دا عام د مقاومت والا خلک او دغه د خپل بې ځایه ځایونه مه مړه کوئ. او دې ته ویو د طالبانو ادارې ته چې دغه د آیسۍ ډله چې پکې کومې راوستې دا بېرته په پنجاب وسپارئ. بالکل کومه چې د آیسۍ ډلې راوستې ده په کابل کې کېنولې ده، ډېره مننه، د یو جهان مننه، ښه وخت ولرئ، ټول ته سلامونه، مخامخ السلام علیکم. اورو ته بخیر علی السلام شي کوم دی نه د خیره. السلام علیکم باچا جی ډیر خوشاله سوم، قسم د غږ مې د واورېد زخته زیات خوشاله سوم، ډیره مننه، کور دی ودان، الله دې راته موږ د سره مه کموه. بس الله تا ته ډیر عمر درکړي، او لکه چې د پنجاب نه یې پنجاب نه یم ورور، او پنجاب نه تو خو لنګمارانو منځ کې پروت یې نو والله مجبورۍ راوستی یم کنه باچا جي، مجبورۍ راوستی یم وروره. اگر پنجابیان دومره دغه نه دي لکه خدای دغه زموږ ناپوهه پښتانه پوهېږي چې دغه د بې ځایه چمبې پنجاب ته وایي. پنجابیان دومره دغه خلک نه دي. دلته زه د پنجابیانو په منځ کې پروت یم، او دلته په دې حکومت کې چې دي زخ ډېر دي، الان کې بالکل راځي موږ سره کینو پاسو یو خبر هم نه کوي. خو دغه زما ښکته د بعضې پښتانه چې دي وروره د پنجاب ټیکه دي اخیستې ده، د پنجاب په ځای کنځلې دي تا ته کوي. نو خبره دا ده چې پنجابیان موږ دغه کوو، موږ یې دلته موږ ورسره دغه کوو، دومره دغه خلک نه دي، ډېر د اصول او ډېر په نرمه سره خبرې کوي. والا باچا جي بالکل همدغه خبره ده، دا خو ډېر د مینې نه ډک خلک دي، هغه چې بد خلک دي هغه یې ما د تا ورور د پښتون ده. د کله ورځې نه ما خو ویلي و، ځان سره مې ویلي و چې خدای پاکه ما بیا دې خواته مسافر نه کوي. زه پخوا مې یو وخت کې 2007 کې مسافر شوی وم دې ځای ته، خو بیا چې وطن ته لاړم الله تعالی دې موږ وطن جوړ کړو، بس نظام پکې پیدا سو، هر څه پکې برابر سو، خو موږ ډېر خوشحاله وو. خو بدبختانه باچا جي بیرته بس هغه نظام الله تعالی دا به د الله تعالی خوښه په موږ یې خراب کړه، هر څه ګډ وډ سو، خو مجبورۍ بیرته راوستلو همدې ځای ته. نو دې پښتنو ورونو به زه تا ته یو خاطره ووایم، داسې خاطره به درته ووایم، زه چې کله کوټې ته راغللم د کوټې په اډه کې کېناستېدلم باچا جي، نو هلته داسې خلک دي همدغه پښتانه ورونه چې دي دا چورې شروع کړی، چپاوې شروع کړی، که فکر دې کړی په دې پښتنو باندې دا عذابونه راځي دا ولې راځي؟
په موږ باندې خو الله تعالی عذاب راوسته د موږ خو د خپل د کور نه بې کوره سو باید چې یو مسلمان په بل مسلمان باندې رحم وکړي زړه دردی پې وکړي لاس ورته ورکړي چې دغه ورور باندې سخته راغلې دا د الله د طرفه ده باید زه ورته لاس ورکړم د الله د رضا دپاره ورته لاس ورکړم نو زه چې کله د کوټې اډې ته راغللم وروره دلته چور شروع و چور داسې شروع و زه خو پوهېدلم زه خو ګرځېدلی انسان یم ښه او بد هر څه پېژنم فضل د خدای ده خو یو ډریور و هغې سره یو دانه کس و هغې به په مزدورۍ سوارلي خېزوله سپین ږیری سړی و نو جالبه خاطره دا ده بچاجي چې کله دې سړي ما ته وویلې وی راځئ وخېځئ دې ګاډي ته نو ما ورته وویلم هلې پلانکي ځای ته م بیایې دروغ وی راته وویلې وی اوس د تا بیایم زه پرې پوه شم چې دا سړی دروغ وی ما ته پښتون ده د ما د تا ورور ده هغه ورسره زه پې شکمن شوم زه ورسره ونه ختلم خو چې ورسره کله ونه ختلم نو ما ته نه ویوړه نه راوړه ما ته یې ډایرکټ وویلې وی د خپل وطن هم غول که ګل د په مخ ډېر د ګل په مخ وی د خپل وطن هم هغسې که اوس راغلي یاستئ دا خرابوئ دا وطن موږ ته خرابوئ نو ته په خدای یقین وکړه په ما بنده ګناهګار مه کوه باچاجي چې زه ډېر محسوسه سوم او ډېر جګرخونه سوم ډېر هغه ساعت هم خدای پاک په ما باندې تېر کړ خیر هغه ساعت کې خو ما پې باندې وار کوو خو ما سره نور خلک وو هغې راته وویل دوستانو راته وویل پام کوه ته چیه کوې مال دا زه وهم دا زه نه پرېږدم دلته ویې ویلې پام کوه ډېره ګزاره کوه دلته دا کارونه مه کوه تېرېږه ته نه بس هغه بد وکړه ته وایې بد مه کوه نو دا یو جانبه خاطره یو خبره به وکړم ښه چې یو سړی دغه دا کنزلمار دلته خیم او دا دلته چې د پنجاب دفاع کوي زموږ نه موږ د ټول پنجابیانو خلاف نه یو موږ د ظلم خلاف یو موږ ته خپل دشمن معلوم دی چې یو سړی د سوات په خلندو باندې غیرت نه کوي نن پرون په سوات کې خلک راوتي د دې پاکستان حکومت په ملکان په باجوړ په تیرا په جمپ یا داسې په وزیرستان باندې هغه به ما ته غیرت وکړي هغه ته کنځلې کوي هغه علي وزیر بندیو دی علي وزیر هغه سړی چې اتلس جنازې د کور نه وتي او دا راتله هغه علي وزیر ته کنځلې کولې همدغه پښتانه په خبره ورسېدي دا داسې دي چې دغه د ګوتو په شمار باندې یو څو کسان په دې فیسبوکونو په دې ټیک ټاکونو ناستې موږ ډېر ښه پېژنو د دې د خپل ویو د عالم کې دې سره هغه کارونه کړي دي ولاکې روسانو په افغانستان کې چا سره کړي ولاکې امریکایانو چا کړي د کوم د پاکستان فوج دې سره کړي خو دې بیا هم راځي چې مهربانه موږ افغانانو ته چې د موږ ګوره دغه ټوله دنیا زموږ اواز اوري ټوله دنیا ته معلومات دی چې موږ سره ظلم چا کړی موږ راوچتېږو د خپل اواز اوچتو دي د هغې په مقابل کې راځي موږ ته کنځلې کوي او بل ګوره پنجابیان اوس موږ وکړو دومره ویډیوګانې د افغانانو دپاره ټاکې کړي چې موږ د مهاجرو په سر باندې پیسې اخیستې موږ په مهاجرو پیسې اخیستې موږ تجارت کړی موږ افغانستان سره ظلم کړی دی موږ بې ګناه افغانان وژلي دي دا زموږ حکومت دا کړي زموږ فوج مګر همدغه پښتون چې دی دا راځي ما ته د مهاجر پیغور راکوي نن ما د یو صحیح سړي نه معلومات وکړو د هر مهاجر په سر باندې $6 د میاشتې اخیستل کېږي دا هر سړي و اته بچي دي دا ته حساب وکړه دا ₹1 پاکستان حکومت زموږ افغانانو ته نه ورکوي دا $6 د میاشتې اوس هم حواله دي د بین الملل د پاکستان ته او دې راځي په موږ باندې احسان کوي خبره دلته دا ده چې دا د دې لوبو باندې ټول پوهېږي خوشحاله اوسې الله دې ډېر عمر درکړي زه به دې نور مرګونو له ټایم ورکړم او بس خدای دې بس ژوند جوړ کړو وروره نو بس تا سره الله پاک دې تا دې موږ د سره نه کموي تا مبارزه دې تر اوس ځلېږي وروره ډېر درنه خوشحاله یم دونه درنه خوشحاله یم باچاجي او دا مې په زړه باندې ډېر یو غټ ارمان و د سره به زه کله غږېږم خو بیا دم کور ډېر ودان په زړه مې ډېر دردونه دي خو اوس دلته نور دوستان هم دي بیا به کوم بل وخت کې له خیره ګپ ولګوو الله دې تا راته ژوندی لري وروره مشکل حل کړي وروره څوک کړېږو قسم په خدای دی که دا ژوند زندګي ماته خوند نه کوي یعنې ښه په دې خارج کې اوسېږم موټر 2 وخته ډوډۍ یخې اوبه ګرمې اوبه هر شی برابر دی که زما په څلېر استادو کې یو منټ د وطن او د خپل افغانان که لر دی او که بر دي که د زیات نه مې ولي دا د خدای راستي نن یو دغه نن یو فلم یې کتو د قصهخانۍ د بازار یې ورچولې و دغه پښتانه چې په دا فلمونو دا کې کار کوي دا قصهخانۍ دا کوسي موسي دا دی خو دومره مې دغه چې خدایه لکه زموږ خپل وطن دی خپل پښتانه هم دي که نه یعنې دومره دغه دی نری دی په دې وطن کې خو به څه به وکړو بېوسه یو دوا به کوو الله دې مرشه خوشحاله الله دې رحم وکړي ډېره مننه وروره په پاک خدای دې سپارم الله په من ډېر درد ورته په خبرو کې ورونو او واقعي چې خطر ادا همدا
زه به نورو ملګري م راواخلم انشاءالله ته به م راوالم وروره ښه تا خو تا ته زنګ اپشن نشته دی زنګ اپشن نشته دی محمد رحیم تا ته د زنګ اپشن نشته دی او تا ته زنګ اپشن بعضې ته زنګ اپشن دی ډېره بخښنه غواړم حمید جانه تا ته د زنګ اپشن نشته تا ته زنګ اپشن نشته دی چې زه تا راواخلم او انشاءالله چې کوشش کوم چې بعضې ملګرو ته زنګ اپشن وي زه بیا دلته هم ګورم په دې ځای کې نو راوابم خلم په دواړو سترګو موضوع خو معلومه ده او موضوع باندې به انشاءالله خبرې کوي بعضې کې زمونږ ګپ هم راشي خبرې هم راشي خو د پښتنو د افغانانو اجره ده یو خبره موږ کوو چې ګوره موږ همیشه دا خبره کړې ده چې تعصب والا سړی څوک چې قوم پرستي کوي موږ او تاسې الحمدلله الله تعالی انسانان او مسلمانان افغانان پیدا کړي پښتانه کم سړی چې تعصب کوي کم سړی که هغه هر څوک وي د پیغمبر علیه السلام حدیث شریف دی چې هغه زمانه نه دی یعنې مسلمان نه دی نو موږ تاجک ازبک ترکمن او د ټولو دې قومونو ته ویو یعنې تر دې پورې چې د پنجابي مقابل کې چې موږ ورته دغه ویو بالکل موږ قوم پرستي نه کوو یو طرف ته پښتون یو بل طرف ته بل قوم والا بل قوم والا ملامت نه یو دا پښتون ملامت یې موږ به دا بل قوم والا سره ودرېږو ځکه موږ ته اسلام اول دی اولیت دی نو تاسې به موږ باندې دا دغه مه کوو چې موږ موږ قوم پرستي کوو یا موږ په پښتو خبرې کوو یا موږ په دري نه پوهېږو یا په بله ژبه نه پوهېږو موږ هېڅکله قوم پرستي کوو څوک چې قوم پرستي کوي موږ تون حالت په هغه خلکو یو هغه مسلمان به یې نه شي کېدی چې قوم پرستي وکړي مهرباني وکړه سلام شه په خیر رالې سلامونه احترامات بادشاه کمال صاحب له دې چې روغ او جوړ مننه ورورجانه کوم ځای نه یې ورورجانه په خیر رالې والله کمال صاحب د پاکستان د کویټه ښار نه یم ته څنګه یې جوړې خیرت بس خدای دې خوشحال لره د پورته وطن یې که د ښکته وطن یې نه کویټه یعنې چمن نه نه مطلب اوس خو کوټه کې خو ګوره زمونږ داسې دي چې جنوبي پښتونخوا د افغانستان د افغانستان خو ژوند هلته کوي اصل کې خو لر او بر ټول یو افغان دی خو هسې پوښتنه مې کوله بالکل جنوبي پښتونخوا ښه جنوبي پښتونخوا ښه نو زما په موضوع خو پوهېږي که نه والله زه خو رالم موضوع خو مې نه ده کتلې نو اوس به تا نه پوښتنه وکړم چې موضوع دې سره خاصې ده کموال صاحب ښه موضوع داسې ده چې پرون دلته او دا درې ورځې دلته په دې اروپا کې اتریش ورته وایي وانا ښار دی تازه رالم موضوع باندې نه یم خبر چې موضوع دې څنګه ده ښه درته یې وایم وروره اواز مې اوري زه فکر کوم چې د نټ مساله ده ډېره بخښنه غواړم ستا د نټ مساله ده ډېره بخښنه راته وکړه چې دا باید ته اپشن نشته دی د دغه جواب کله ماته کوي رسول بادشاه وروره تا ته د چی خبره دا ده چې غلط کمنټ مه لیکه دلته ګوره زه د کنځلو والا سړی نه او څوک چې کنځلې کوي د هغې مخالف یم نو خبره دا ده چې ته کله یو لایب ته ځې هغه وګوره چې هغه لایب کې څوک کنځلې کوي بدې ردې وایي کنځلې خو بد شی نه دی بیا د هغې په مقابل کې ته کنځلې دا کوه نو دلته کنځلې مه لیکه چاته یا بد رد مه لیکه دا ګوره نه موږ ته افغانیت وایي نه پښتو وایي نه اسلام وایي ښه کنځل دې وکړه چې شی دې وکړه دا دومره خلکو کنځلې وکړې دا میندې خویندې دا ټولې وکنځلې چې شی په لاس ورغله هم هغه دنیا خرابه هم به دغه ویډیوګانې چې د دې خویندو میندو کتلي تون حالت به په دې خپل زوی یا په دې خپل ورور یا په دې خپل پلار ویلي چې زما پلار وګوره په فیسبوک کې ناست په ټیک ټاک کې ناست خلکو ته د مور او د خور شرمګاه یادوي او ته چې چاته یو کنځلو کې یو لک کنځلې تاسو ته کېږي یعنې زه ګورم دغه بعضې ټیم ما پسې ویډیو دا بعضې ډکه کړي دا ښکته بعضې قمقل چې د ویو دپاره ویډیو ډکه کړي زما کس ولګوي صاحب مهربانه اوس خو د مشهورتیا دا یو دغه راغلی چې ټول لږ مشهوري په ټیک ټاک یا په فیسبوک کې د هغه کس ولګوه کنځلې ورته وکړو بیا فالوور پیدا کړي نو کنځلې بیا زه ګورم چې د هغې ته په لکاو کنځلې هغه هلکان کړي الحمدلله زه خو داسې نران افغانان ځوانان لرم په ما باندې ځان ورکړي سر زما نه قربانۍ خو د ټول بیا هغه زه ګورم د هغې په مقابل کې هغه ورته کنځلې کوي زه خفه کېږم زه یم ولې د مور خور دی خو مجبوره شي دا خلک اخر مجبوره شي نو السلام علیکم وروره فاروق په خیر راغلی
ستړی ماین مشي درځي کمال صاحب اواز دې راځي سلام شي په خیر رالی زماغه ګورې کمال صاحب اورم مهرباني بالکل د پرون غونډې په هکله به یو حقیقت مو ووایو چې که تاجک دی که ازبک دی که پښتون دی دا هر یو افغان دی نو دلته چې په افغانستان کې یو حاکم حکومت راولاړېږي او په داسې بې درده او بې رحمه خلک وژني نو د هغوی مسلم حق جوړېږي چې دوی د هغوی په خلاف باندې خپل اقدام وکړي د خپل قوم د حفاظت لپاره نو دا زه وایم زما خو نظر دا ده چې د دوی خپل حق ته لکه څنګه چې موږ پښتانه په خلاف باندې یو څوک راجګېږي او زموږ پښتانه وژني نو موږ ته هم زور راکوي زموږ هم به خپل د هغوی په خلاف باندې اقدام کوو نو زه خو وایم چې دا خلک ملامت نه دي فی الحال په افغانستان کې دوی خلک پرونی واقع ښه که نه پرونی نه دا تقریبا دا 10 ورځې کېږي چې پنجشیر خو صحیح ده که نه خو دا ښه که نه ګوره دا 10 ورځې خو دا کېږي دا واقع خو څومره چې سړی وغندي ظلم وحشت او دغه خلک باید محکمه شي که دې چې ته وایي چې زموږ حکومت شرعي دی حالانکه شرعي نه دی هسې په هوا کې شریعت خبرې کوي نو ظلم دی خو دا مقاومت جبهه چې دا د دې دغه نه ورکوي چې د عامو یا د عامو خلکو د دې ترجماني وکړي دا خو د هغې دغه نه کوي چې دا ټول د عامو خلکو د جواب وي دا خو دې خپلو مفاداتو دپاره یو څو کسان چې خپلو چوکیو دپاره خپل ډالرو دپاره جوړه کړې ده موږ خو هغه ظلم غندو چې هغه ظلم شوی دی په پنجشیر کې چې هر ځای کې ظلم کېږي باید موږ او تاسې وغندو هلته کټ شو بخښنه غواړم ستا اواز دغه شو ښه دلته بس نور ملګري راوالمه سلامونه ته وعلیکم سلام ټول عزتمن شي خوشحاله شي ما ته ولاکې څوک ښکارم چې څوک ګوري ګوري که دا لایفونه داسې مسله ده چې په دې کې دغه راځي باید آپشن نه ورکوي اوس دا حمید افغان دی چې د تا ته زنګ آپشن نه ورکوي وروره دلته ما وکاته زنګ آپشن تا ته نشته دی که نور څوک وزه به انشاءالله چې بالکل به راوالمه تا ته مې زنګ درولو محمد حمزه سلامونه ته وعلیکم سلام سلیمه شي په خیر رالی سلیمه شي هرکلیت کوم ښه ته خو به راجګ کړم وروره که چې ته راجګ شي باید محمد حمزه ورور تا ته ما زنګ ووهلو نه پوهېږم چې ولې تا ته زنګ نه دا کېږي تا ته ما زنګ در ووهلو نه پوهېږم چې ولې تا ته زنګ نه دا کېږي ستا د انټرنیټ ستونزه ده فاروق وروره ستا د انټرنیټ ستونزه ده په دې وجه ده ښه تا به راجګ کوم فرهاده تا به راجګ کوم دی ورور ته زنګ به روان سلام شي په خیر علي وعلیکم سلام ښې جوړې په خیر یې په خیر اوسې طبیعتونه ښه دي عکسونه خو دې ډېر لګولي د کرکټ خدای دې خیر پېښ کړي والا موږ خو د کرکټ مینهوال یو ښه کوم ځای نه یې د خیره زه د پروان نه یم پروان اوس کوم ځای کې زه په ترکیه کې یم ښه ترکیه کې ډېر ښه ډېر کار مار کې والا شکر دی کار کوو تېرېږي نه ښه وخت زندګي تېرېږي ښه نو زما موضوع خو د کرکټ نه ده چې په کرکټ خبرې وکړو موضوع وانه خو مې ته پوهې که نه الو وروره فرهاد وروره ښه نو همدغومره زما خبرې وي او الله خوشحاله آباد لره بیا هم د اخر په خبرو کې دا وایم چې ګوره زمونږ د لایف راتګ هېڅکله موږ دا نه وي او زه تاسو ته معلوم یم چې زه هېڅکله قوم پرستۍ دا شی نه ما ته هېڅ معنا نه لري ما ته افغانستان مهم دی ما ته ملي ګټې مهمې دي ما ته د لر و بر افغان وطن ملي شیونه دغه دي
نو په دې باندې بعد دري زبانونه که دا کوي چې یاره ته دلته راځي او په پښتو باندې دا کوي چې ما ته ژبې راتلی به په دري خبرې کړې وي هغه اردو کله ناکله ویم او یو ډوډه کم بیا د ښکته پښتانه ورونه راته لیکي چې اردو خو وایي صحیح زده کړه که نه نو اوس اردو زموږ ژبه خو نه ده خو د بچپن نه یا د ماشومان نه په دغه باندې راغلي په پښتو باندې خبرې کوو ته یقین وکړه چې دا اوس هم زما 21 کال نه څه زیات شو په انګلینډ کې په لندن کې زه اوس هم چې حساب کوم یقین وکړه چې 10 پورې په انګلیش کې حساب وکړم 11 په پښتو باندې شروع کړم دغه لاسونه مې بندېږي نشم ویلی نو هغه دا نه چې زه انګلیش سره اساسات لرم نه کېږي هغه خو لیکن هماغه پښتو پرېوتې ده او په هماغه پښتو ژبه باندې خبرې کوم موږ ټول دا ژبې چې دي د الله پیدا کړي که هغه اردو ده که هغه انګلیش دی که هغه دري ده که پښتو ده که هغه عربي ده دا ټول د الله پیدا کړي په دې کې موږ ولې دغه چې یو شی الله پیدا کړي د هغې بیا موږ ولې مخالفت وکړو نو د دې مطلب دا نه چې زه نورو ژبو سره په انګلیش باندې په ټکه ټوکه په اردو ټکه ټوکه د پنجابیانو سره یا د انګریزانو سره خامخا وخت هم تېر شوی نو په هغه دري چې ده موږ همیشه دا خبره کړې چې زموږ 2 ژبې دي یو پښتو ده او بل دري ده په یو خبره کوو چې ګوره ما مخکې په کلونو دا خبره کړې چې افغانستان د ټولو مشترکه کور دی خو پښتون مشر ورور دی باید دې ته په احترام وکتل شي او طالبان خپله خپې ونه وایي دا کم ظلم کم وحشت چې پرون په پنجشیر کې شوی نو دا خبره دا ده چې طالبان ته دا ویو چې تاسې خو بله ورځ منډې وهئ پنجاب ته او دلته پښتنو د دښمني مه پرېږدئ داسې ظلم وحشت موږ په کلکو خبرو او په کلکو دغه باندې موږ یې غندو او موږ هېڅ پښتانه د دې داسې ظلم موږ نه حمایت کوو او نه موږ دغه حکومت د طالبانو مکمل دا اوس کومه اداره چې ده دې ته موږ اداره یو دې ته موږ حکومت ته دا موږ په رسمیت نه پېژنو ځکه چې دې کې زموږ ملي شی نه د خپل لاندې شوي دي دې کې زموږ هغه خلک چې استعداد لري هغې ته حکومت نه دی ورکړل شوی که هر قوم سره هر قوم خلک وي خو هغې ته پکې حکومت کې ځای نه ورکوي دا د مولیانو حکومت موږ ته هېڅ قبول ور نه دی او دغه د عیسی ایجنټان چې د دې طالبانو په اداره کې دي دغه د خپلو څپو نه وباسئ ملي شئ ولس ته مخ کوئ او دا د دروغو شریعت او دا د دروغو دغه شروع کړی دی دا په دې باندې ټول خلک اوس پوهېږي هر یو هلک هر سړي سره موبایل په لاس کې دی مولیان هم پېژني قاریان هم پېژني که ستاسې داسې شرعي حکومت خو دغه دنیا کې تاسو مخکې نور اسلامي ملکونه نشته دی نور اسلامي ملکونه مې ته وګوره چې خو نه ستاسې حکومت شریعت دی نه ډیموکراسي ده نه مهربانه شاهي دی یو د ګېډې نه مې یو شی روان کړی دی کوم شریعت دی یو کال کې چې تاسو ما ته وښایئ چې تاسې 5 فیصلې په دغه کړي په شریعت کړي خو دروغ دی ویې وایي که نه نو ولس مه غولوئ او د دنیا سره چې څه رقم دنیا روانه زه چې زه سبا له جمهوریت اعلانوم افغانستان اسلامي جمهوریت انتخابات به مې د دنیا سره به تګ راتګ مې هر شی به فعال وي دا داسې نه کېږي چې زه حج ته لاړ شم طواف په ښي طرف کېږي او زه پکې په چپ طرف ته وي موږ ته اسلام شریعت دا بالکل اولیت دی خو خبره دا ده چې دلته به دنیا سره هم دغه کوئ لکه دا اوس تاسې د قطر دفتر دی قطر دفتر څه شته جوړ کړی دی تاسې حکومت هم په افغانستان کې دی قطر دفتر هم دلته جوړ کړی دی امریکا د هغې مصارف ورکوي په دې ټول باندې هم پوهېږي دا موجوده افغانۍ څوک چلوي خو خبره ده چې دلته عام چې عام طالبان هغې ته موږ ویو چې وروره موږ ستاسې مخالف نه یو موږ د اصلي خبرې راوباسو تاسې مخکې کړو زموږ په خبرو یو 2 منټه سوچ وکړه دا حکومت چې د اشرف غني صاحب ختم کو امریکې ختم کو دغه ملایانو ته په لاس کې ورکړو او دا د دې لپاره ورکړی دی چې زما 3 خبرې دي 3 بیم کوم او کړي دي په 3 شیو ته ورکړی چې د اسلام نه د ګیري نه د طالب نه د مولا نه د خلکو ډېر تور دي او دا یو کالو کتو چې طالب او د مولا نه د خلکو څنګه افغانانو ډېر تور اولنې پروژه دا ده دویمه پروژه دا ده چې د تعلیم نه خصوصا پښتانه د تعلیم نه وباسي وګورئ چې دا یو کال کېږي چې پښتانه د ټولو نه زیات پښتانه بې تعلیمه کړه د زبانو منطقو کې دا اوس هم وګورئ د جنکو مکتبونه شته پښتنو منطقو کې مکمل بند کړي او بله ورځ یو جاهل په پکتیا کې ولاړ وایي چې موږ په جوماتونو کې وګورئ د خلکو ویل چې موږ د جنکو مکتب نه غواړو داسې جاهلانې راوستي دي او درېیم د افغانستان د تجزیه یو غواړي چې افغانستان تجزیه کړي ځکه چې داسې ظلمونه ته په پنجشیر کې کوي او خلک ولي او داسې ظلمونه تاجک او ازبک یا هزاره سره کې هغه به اخر یو دیوال سره جنګي اخره هغه به مجبوریږي ته وایي چې وروره ته پښتون په خپل طرف د ځان ته وروره ازارستان یا خراسان یا بل غواړم بیا به ذمہوار تی خو دا دښمني پښتنو ته مه پرېږده ملي دا جاري شی نه دی پرېږده دا زموږ پوښتنه د طالبانو د ادارې نه
په الله سپارم ښه وخت ولرئ او که خبرو کې څه غلطي شوي بخښنه غواړم بیا هم ټولو ته سلامونه ته وعلیکم سلام